حکومتونه څه ډول چلیږي، د حکومت فلسفه او د هغه د ظهور او زوال لاملونه. مظفر غفار، ژباړه محمد زبیر شفیقی. د ژباړن سریزه. درنو لستونکو، حکومتونه څه ډول چلیږي د پاکستانی لیکوال مظفر غفار اثر دی چې پر لیکلو یې د ده په وینا 11 کاله تیر کړي دي. په دې اثر کې د حکومت فلسفه، دندې یې د رامنځته کېدو او پیاده کېدو بهیر، بېلابېل حکومتي نظامونه، د حکومت د ځواک او کمزورۍ لاملونه، او د نړۍ د بېلابېلو حکومتونو یو شمېر بېلګې لوستلی شئ. د دې کتاب په باب د لاهور د پنجاب پوهنتون د فلسفې څانګې مشر دغه اثر په اردو کې په خپل نویت کې لومړنی اثر بولي چې ډېر فکرونه په ممکنه لنډو الفاظو پکې بیان شوي دي. په رښتینې معنا دغه کتاب د سمندر په کوزه کې مصداق دی. حکومتونه څه ډول چلیږي د بېلابېلو حکومتي نظامونو تنقیدي ارزونه ده. په تېره د پانګوالي، کمونیستي، سیکولرستي او مذهبي حکومتونو هسکې ټیټې کمزورۍ او ښېګڼې له عملي مثالونو سره پکې تشریح شوي دي. پر دې سربیره د حکومتونو په باب په نړیواله کچه فکري لیدلوري له مثالونو سره راغلي دي. دغه اثر په 2015 میلادي کې خپور شوی چې په څو کلونو کې څو ځله چاپ شوی دی. ځانګړتیاوې یې په لاندو ټکو کې دي. لومړی، د کمونیزم او لیبرال ډیموکراسۍ نظامونو تجربه شول چې ناکام دي. لیکوال د یو بدیل نظام وړاندیز لري. په دې کې نوموړي آن د خپل بدیل نظام یو خاکه هم وړاندې کړې ده چې ډېره په زړه پورې او مهم ټکي لري. تر ټولو مهمه یې دا چې لیکوال د فکر او نظر خاوندانو ته وړاندیز کوي چې د بدیل نظام په باب د دوی د فکر بحثونو دروازې پرانیزي او دې اړتیا ته دي چې دا کار وشي. دویم، لیکوال د اسلامي نړۍ اوسنی وضعیت او ورپېښې ستونزې ډېرې تفصیلي بیان کړې دي. په تېره د یو داسې نظام نشوالی چې د ټولو فکري او فرقهیي ډلو لپاره یو ماډل او بېلګه شي لویه اړتیا یې بللې ده. په دې برخه کې هم لیکوال خپل وړاندیزونه لري او د فکر او نظر خاوندانو سه بلنه ورکوي چې د دې تشې د پوره کولو لپاره عملا لاس په کار شي. په دې تړاو لیکوال د اجتهادي پلوی دی، خو د یو فرد پر ځای وړاندیز د یو اجتهادي نړیوال مرکز پرانستل دي چې د ټولو فکري او مذهبي ډلو وړ شخصیتونه پکې راټول شي او د اختلافي مسایلو په تړاو یو دریځ او نظر رامنځته کړي. دریم، په دې اثر کې د کمونیستي او سیکولر نظامونو اصلي ستونزه دا بولي چې هغوی د انسانانو یو اړخ مادي ژوند راټینګ کړی او بل اړخ معنوي اړتیاوې یې له پامه غورځوي. نوموړی د خپل بدیل نظام مهمه ځانګړتیا هم دغه بولي چې باید داسې نظام راشي چې د انسان دواړې اړتیاوې په متوازن ډول په پام کې ولري. ما د دغه اثر په ځینو برخو کې د وضاحت، یادښت او یا د ګران هیواد د رواني وضعې په تړاو یعنی مثالونه اړین بلل چې د پښتو ژباړل په توګه پکې راغلي دي. په لنډو ټکو کې زه خپلو درنو هیوادوالو په تېره ځوان پال کې ته دغه کتاب لوستل ډېر اړین بولم. دغه اثر به په دوی کې د فکر نوې دروازې پرانیزي، ډېرو ناخوالو ته به له نوې زاویې وګوري. زه یې منور ځوانانو ته د لوستو سپارښتنه کوم. له خدایه غواړم په لوستلو یې یوه رغنده او تازه احساس سره د هیواد د روان ناورین په پای ته رسولو کې ونډه واخلي. د اکسوس له ادارې څخه د زړه له کومې مننه کوم چې تل یې د غوره آثارو په خپروي کې خپل دروند رسالت په پام کې دی. د دې اثر د ځینو برخو په ژباړه کې د خپل زوی معصوم شفیقی منندوی یم. د کمپیوټر په چارو کې له ښاغلي فضل الله څخه مننه. تر ټولو زیات له هغو لیدلو او نالیدلو دوستانو او خواخوږو څخه د زړه له تله منندوی یم چې د دوی دعاګانو زما فکر او قلم ته ځواک بخلی. د دوی د دعاګانو په برکت الله تعالی ما ته لارې پرانیستی چې په هر ډول شرایطو کې مې قلم خوځنده وي. ټولو ته ښې چارې. د پردیو لوشم سیوري او د کرونا له پیرو څپو د پاک سوکاله او سولړې افغانستان په هیله. په درنوي، محمد زبیر شفیقی، خوشحال خان، ښارګوټی، کابل، 1999 د چنګاښ 15مه. حکومتونه څه ډول چلیږي؟ لومړی، حکومت څه شی دی؟ د سترو مفکرونو په دې کې اختلاف دی چې حکومت غوره او ښه او کوم ناوړه دی. د حکومت حدود، پراخوالی او وړتیا څه ده او د انساني سوکالۍ او پرمختګ لپاره کوم کردار ترسره کړی؟ د حکومت موخه یوازې د انارشۍ او ظلم زور مخنیوی دی او که کوم مثبت رول هم لري؟ مفکرین په دې کې هم سره یو خلنه دي چې آیا واکمن او د اقتدار خاوندان له قانون څخه اوچت دي او که نه. په عملي اړخ کې خو وضعیت دا دی چې د زیاترو هیوادونو حکومتي چارواکي چې په دیموکراتیک ډول انتخاب شوي دي تر ډېره حده ځانونه له قانون څخه اوچت ګڼي.
په خپلواکو ټولنو کې پرله پسې دغه هڅې کېږي چې هغوی له داسې کړنلارو څخه راوګرځوي. د روا واک او اقتدار انحصار د حکومت په لاس کې وي. د واک او اقتدار ټول ناروا واک تیری او تاوتریخوالی ګڼل کېږي. ځینې وخت پر روا واک او اقتدار هم نیوکې کېږي. د واک ناوړه کارول او ظلم او تیری په ډېرو حکومتونو کې له تصور او اټکل څخه لرې ګڼل کېږي. هیڅ حکومت تر هغو پورې پر پښو نشي درېدلی چې عام ولس د هغو احکام او اصول ونه مني. د حکومت د کاروبار دارومدار پر دې دی چې خلک یې په څه بڼه اطاعت وکړي. آیا هغوی د حکومت واک او صلاحیت مني او که احکام یې پلي کوي او یا یې د نه منلو د پایلو له ویرې له نافرمانۍ څخه ځانونه ساتي؟ په لومړي صورت کې په خوښ او رضا د حکومت اطاعت غوره کول د حکومت چلول اسانه کوي. په دویم صورت کې د جبر او زور تګلارې ظلم او زور بلل کېږي او خلک یې بیا داسې لارې چارې لټوي چې د حکومت مقابل کې خنډونه راپیدا کړي. د دغو رواني او ذهني چلندونو څخه د حکومت د مشروع او نامشروع د هغه د ظالمانه او یا اغیزناکۍ په باب پوښتنې راپیدا کېږي. د نویو پارلمانونو په باب فکر کېږي چې دا هیڅ چاته ځواب ویونکي نه دي. دوی هڅه کوي چې ټولنیز واک او د قانون تعبیر د دوی په واک کې وي. لومړنیو عربو خلفاو چې د حکومت کومه بیلګه وړاندې کړه په هغو کې د واک او اختیار اصلي سرچینه الله تعالی او د هغه جل جلاله احکام دي، نه د خلکو کومه اداره او یا ډله. دلته د الهي احکامو برلاسي ده، یا د دې مطلب دا دی چې د کوم سیاسي شخصیت برلاسي او واکمن ونه مني. پر دې سربیره یو عام تاثر دا دی چې قرآن کریم د قانون درجه لري. پر دې هم ډیر کار ته اړتیا ده چې تر اوسه هیڅ پیل شوی نه دی. دلته پوښتنه پیدا کېږي چې آیا حکومت له قوانینو څخه منځته راځي او که نه، هغه خلک جوړوي. مونتسکیو یو بل اړخ ته پام اړولی او لیکي، ځواک باید په ځواک کنټرول شي. یو رښتینی قانون جوړونکی باید نه یوازې پر دې وپوهیږي چې تر ټولو غوره څه شی دی، بلکې پر دې هم باید وپوهیږي چې د وضع د بدلون له اړخه تر ټولو غوره کوم دی. په یوه کچه د حکومت یو مفهوم او تعبیر پر عامو خلکو د څو تنو واک او تسلط او د هغوی انتظام او اداره ده. په یوه بله کچه د حکومت معنا د ولس او واکمنو ترمنځ خپلمنځي اړیکه او له نورو حکومتونو سره اړیکې دي. د حکومت د فلسفې تعریف داسې کولی شو چې حکومت کورنۍ او بهرنۍ اړیکې او روابط برابروي چې د هغو په مرسته حکومتونه رامنځته شي، کاروبار روان کړي، هغه رانسکور او یا بدل کړی شي. او دا چې حکومت باید څه ډول وي او یا څه ډول نه وي، په ټولنیز ډول د خپلو خلکو لپاره د منلو وړ چارې تنظیموي. دویم، د حکومت اروایي بنسټونه. انسان د ځان په څیر پر نورو انسانانو د برلاسۍ او ځواک ترلاسه کولو لپاره، یعنې د حاکمیت ترلاسه کولو او ټینګولو لپاره بېلابېلې لارې کارولې او منځته یې راوړې دي. د دغو لارو په غوره کولو کې د انساني ذهن په جوړښت کې له یو بل سره ورته ډېرو پیچلتیاو کې سهولتونه راغلي دي. په دې پیچلتیاو کې د جوړښت غوښتنه، د وهمونو پالنه او له دغو سره یوازیتوب شامل دی. په بله وینا، دغه مجسم حیوان دا خوښوي چې یوازې اوسي، هماغسې د خپل برخلیک د رغولو هیله چې په هغه کې بېحسي هم وي شامله وي. پر نورو د برلاسۍ جذبه او د کوم واک ترلاسه کول تر فطرت له لوړو شیانو نویر او هیله چې د هغوی زیاتره ریښې له قایدو او یا خرافاتو سره تړلی وي. ځینې وختونه د غیر فطري ځواک د ترلاسه کولو هیلې د وخت له حالاتو څخه بغاوت او د هغو د دوام لپاره زړه په تل کې هیله او د هغو له پام غورځول له واقعیتونو څخه د سترګو پټولو تر بریده خودي او غرور د کیمیا بوټي په څیر پر کمزوریو شیانو د عقیدې ضعف د عقل تر حد زیات خپلواکي او د احساساتو زیات لنډمهاله بلل او هغه په انساني اروا کې لازم بلل. په ډیر خطرناک حالت کې هم ځان خوندي ګڼل او یا په خوندي ځای کې ځان ناخوندي بلل، دا ټول د انسان د فطرت ځانګړتیاوې دي چې د دې پیچلتیاو له مخې له ځینو سره هیلې پر دې ارادې بدلې شي چې په هر صورت خپل تقدیر او برخلیک بدلولی شي. ځینې بیا همت وبایلي او دا ځورونکی احساس ورسره پیدا شي چې برخلیک ته تسلیم شي او فکر کوي چې دغه حالت یې هیڅکله هم نشي بدلیدی. دا ټول د انساني فطرت په پیچلتیاو کې شامل دي. ایرک برن دې مسایل ته په کتو په خپل کتاب هغه لوبه چې خلک یې کوي کې لیکلي، زه وایم چې د هر نارینه، ښځې او ماشوم په ټولو وختونو کې درې اروایي پړاوونه وي. یو د پلار چې پالونکی دی او نظم او ډسپلین درښیي، بل د بالغ چې عقلي استدلال کوي، اټکلونه کوي، شیان په سلیقه کاروي او تر فکر او غور وروسته ځوابي اقدامات کوي،
دریم د ماشوم چې د تخلیق کنجی ده، یاغي او د وجدان خاوند دی او له دې سره د ټوکو حق هم لري. دا هر سړی د ژوند په بېلابېلو پړاوونو کې له دې دریو پړاوونو څخه یو پر هغه غلبه کوي، د هغه کړه وړه ټاکي او لوری ورکوي. بیا داسې شخصیتونه هم شته چې له دې دریو پړاوونو څخه پر هغو د عمر له پلوه پرته یو پر بل برلاسي کېږي او د هغو د بلوغیت د درجې تخلیقي وړتیا د فرد پر لور تمایل او خوشطبعي او نورو ښکارندوی وي. پر دې سربیره هغه څه چې د اختلاف او رنګارنګۍ سبب کېږي هغه د عمر اغیز دی، د جسن په تړاو چلند، د پالکي مسایل، چاپیریال، شخصي او یا معنوي تجربې او داسې نور مسایل او پیچلتیاو د انساني ژوندانه خمیره ده چې د ټولنیزو نظامونو په جوړېدو کې نیغ اغیز لري. دغه نظامونه نه یوازې جوړښتونه چمتو کوي بلکې ځینې ژمنې هم کوي. دغه ژمنه شوي وخت او یا خاوره ځمکه تل تر ژمنې زیات ارمان او ستر منزل ثابتېږي. که څه هم ارمان او منزل لږ ترلاسه شوي دي، خو هغو ته د رسېدو هیله ډېره لرغونې او پخوانۍ ده او تل موجوده وي. دغه ډول د ارمانونو ژمنې په دروغو هم وي او د نیک نیت له مخې ریښتینې هم. ژمنه د لارښود تر ټولو لویه هڅونه وي. پر دغو ژمنو او ګواښونو هم چې زیاتره د ژمنو په بڼه وي، د ریښتینولۍ ګمان ځکه کېږي چې په انساني ذهن کې دننه ډېرې پیچلتیاوې وي او د هغو په فطرت کې کل یا بشپړتیا موجوده وي. د ځینو خلکو نه نظره دا د انسان وژونکي کمزوري ده. کل یا بشپړتیا انسان ته الله تعالی نه ده ور برخه کړې، که یې وربخلې هم ده اوس یې بیرته ترې اخیستې ده. پر دې به وروسته تفصیلي رڼا واچوو. د مخکې تفصیل پایله دا ده چې انسان د انسان محکوم ګرځي، په بله وینا انسان د انسان متي نوکر ګرځي. ځینې وختونه دغه ډول اطاعت د الله تعالی رضا بلل کېږي، که څه هم د ځینو په آن اطاعت یوازې د یو خدای تعالی لپاره باید وي، خو د انسانانو اطاعت او د هغوی حکم منل یو سمدستي ضرورت احساسیږي. دې ته له کتو پرته چې موږ د هغو په باب څه احساسوو، د دغو پیچلتیاو د همغږۍ او توازن د راپیدا کولو لپاره نظام او جوړښت وضع کېږي او پر نورو شیانو سربیره یې پایله د حکومت جوړېدل کېږي. دریم، د حکومت عام تصور. په بنسټیزه توګه د حکومت څلور عام تصورونه دي: الف د رعیت منظوري، ب ټولنیز تړون، جیم واجب الاحترام کړنې لکه میراث، قانوني ځایناستې په ولسواکۍ کې د خواخوږۍ له مخې میراث لکه نن سبا چې موږ شاهدان یو، دال د الوهي حق چې د یوه تن او یا کورنۍ سیادت او مشري د الله تعالی داد او بخنه وګڼل شي. په تاریخ کې داسې نظامونه ډېر دي چې پاچاهان پکې د خدای سیوری بلل شوي دي. ټول پیژندل شوي حکومتونه له دې څلورو څخه خامخا په یوه بڼه دي. شراب همغه دي، البته پیالې په بېلابېلو بڼې وي. ځینې وختونه څو تصورونه یو له بل سره ګډ شوي وي. د ساري په توګه نوی اشتراکي نظام له پاسنۍ طبقه بندۍ څخه د الف علمبرداري دی، خو د سند په اعتبار د ب په حواله وړاندې کېږي. د سیاسي نظریاتو او ښاري سیاست ترمنځ اړیکه د پورته څلورو تصورونو پر بنسټ وضع کېږي. د هغو په پایله کې چې کوم سیاسي نظرونه او تمایلونه راټوکېږي، هغه ولسواکي له پانګوالۍ سره یا له هغو پرته، سوسیالیزم، کمونیزم، فاشیزم، دیکتاتوري، وطنپالنه، انارشي، لیبرالیزم، مذهبي منشور، مارکسیزم، سنت پالنه او نور دي. څلورم، د حکومت ترکیبي عناصر. د حکومت په فلسفي تاریخ کې د حکومت دوه عنصرونه زموږ مخې ته راځي، یا معنوي او دویم زماني یا محلني. د محلني عنصر دوه اړخونه ډېر روښانه دي، یو ولسي او یا ښاري او دویم د پوځ قهرجن ځواک. محلني عنصر موږ په دریو برخو ویشلی شو: مقننه، اجرائیه او عدلیه. په اصولي توګه دا برېټانیا د لارډرانو، عام وګړو او مذهبي مشرانو ویش دی چې تر ټولو وړاندې هلته دود شو. په دې درې اړخیزو ویش کې رسنۍ د ټولنې څلورم ګروپ په توګه ور شاملېږي چې د خلکو پر فکر او کړنو یې ژورې اغیزې لوېدلې دي. رسنۍ یو لړ حقایق رابرلا کوي او پر یو لړ نور پرده اچوي، حقایق او فرضیې سره ګډوډوي، ځینې نظریې تبلیغوي او ځینې خپ کوي. رسنۍ د سوداګریزو بې ضرر ښکارندوی کو غرضونو تر نامه لاندې دا کار کوي. په رسنیو کې له وړوکې خبرې نه د لویې غوغا جوړولو وړتیا وي. له دې سره هغه د بیان د ازادۍ دعوه داري وي. یادونه،
خبریال کامل لیکوال کتاب لیکون که شاعران او ټول هغه کسان چې د لیکنو په واسطه ژوند جواک کوي د دوی ټول د بیان د ازادۍ داوادار دي. ځینې وختونه دوی د بیان او د لیکنې د ازادۍ ترمنځ د غلط کارونې توپیر او تمیز نشي کولی. دا هغه مهال پیکي چې د ازادۍ ولسواکۍ مدیان سره له دې چې لوی ارمانونه به لري خو په خپلو ادعاو او کړنو کې خامي او پخوالي ته لا نه وي رسېدلي. دوی د پخوالي په پړاوونو کې وي. دوی په ښکاره خپل هدف ته زیان رسوي، ځکه چې کله دوی د بیان له ازادۍ څخه د ځان د شهرت او نومیالیتوب لپاره او یا د خپل اخبار د پلور په موخه ناوړه ګټه اوچته کړي، نو طبیعي ده چې د بیان د ازادۍ خیال مسخه کیږي. د هغه نامنظم توب او ګټه اوچتوونکی طبیعت د بیان د ازادۍ خیال او فکر ته نه جبرانیدونکی زیان اړوي. ولسی ازادي چې کله د ټولنې له اصولو او چوکاټونو نه ووځي نظم اخلال کړي، نو په خپله ځان ته ډیر لوی زیان رسوي. په دې معامله کې درې نور دلایل وړاندې کیږي. لومړی، د اخلاقي ژوند پوخواله د بهرني فشار پر خلاف مبارزه کې د انسان مرسته کوي. دویم، هغه خلک چې نه په رښتینې توګه له ازادۍ څخه ګټه اخلي او نه د هغو د ناوړه کارونې وړتیا لري، بالاخره ازادي له لاسه ورکوي. دریم، هغه خلک چې د بهرني فشار تر اغېز لاندې خپل اخلاقي ژوند خرابوي او وروسته بیا تفاهم کوي، خپل اخلاقي کړندود په بې نظمۍ او ګډوډۍ ککړوي، هغه بیا د همدې بې نظمۍ د خپراوي سبب هم کیږي. د معنوي اړخ استازولي تل مذهب کړې ده. زیاتره دا د محلنیو کړو وړو خوځوونکی محرک کیږي او ځینې وختونه د محلنیو کړو وړو بشپړ جلب او واک په خپل لاس کې اخلي. د مذهب د فلسفې داسې بڼې دي چې په هغو کې د مذهب لپاره هیڅ ځای نشته. د مذهب د فلسفې ځینې داسې بڼې هم شته چې مذهب دښمنه هم کیدای شي. بیا هم د زیاترو حکومتونو درې لوی ترکیبي عناصر دا دي. لومړی، مذهب که د هغو انکار وي یا یو بدل شوی شکل وي او یا نشتوالی وي، لکه په نوم سیکولر نظامونو کې چې وي. دویم، ولسی یا ښاري حکومت. دریم عنصر پوز او د هغه قهریه ځواک دی. د حکومت ځینې فلسفې له دغو درې ګونو عناصرو څخه یو خپلوي، ځینې یې بیل او ځینې یې ټول. نن سبا په ځانګړې توګه په وروسته پاتې درېمه نړۍ او په عام ډول په ټولو هېوادونو کې په حکومت کې د پوز لاسوهنه تل دوام لري. د پوز له دې لاسوهنې سره سره د صنفي اتحادو او ځوانانو وسلوالې څانګې، سیاسي ګوندونه، مخالف او نور د فشار ګروپونه رامنځته کیږي. ځینې وختونه د حکومت کولو دغه ډول له پوځي حکومت سره توپیر لري. دا نوی شی نه دی. په آرت شاستر د پاچا د ګټو کتاب کې چې تر میلاد وړاندې څلورمې پیړۍ تیک لیسی او کواتیلا ته منصوب دی، د ډنډې په زور د ادارې چلولو او د حکومت د بریالۍ فلسفې درس ورکوي. د ډنډې په زور واکمني یو پیژندل شوی خیال ځکه احساسیږي چې دا د حکومت چلولو یو بریالۍ او ازمویل شوې لاره ده او نن سبا په بهرنۍ پالیسۍ کې هم منل شوې ده. په نوې ډیموکراسۍ کې د دې مخالفت کیږي، خو په یوه نه یوه بڼه د هغه په مقابل کې وسله غورځي. څومره چې د دولت خیال پیکه کیږي، په هماغه کچه بهرنۍ پالیسۍ د وسلې په توګه د هغه کارول زیاتیږي. د فوز قهرجن ځواک یوه نه لیدونکې ډنډه او بدله څیره ده. اوس د حدود او بندیزونو بر اعلی ګواښونو او د پلان شویو پوځي عملیاتو په بڼه زیاته فعالیږي. تر دې وړاندې مو چې د کومو بدلونونو یادونه وکړه او د مقننه اجرایه او عدلیه قواو د ویش خبره مو یاده کړه، له هغو څخه د حکومت په فلسفه او د حکومت په چلولو او کاروبار کې ډیر توپیر لیدل کیږي. د یوې ټولنې یو د حساب وړ برخه د ځینو په اند له شل تر څلوېښت سلنه پورې تل د حکومتي نظام مخالفت کوي. دغه مخالفت د حکومت په کړنو او چلند پورې تړاو لري. حکومتي نظام معمولا د لاندې دوو یا دریو برخو ګډوډول او متزاج وي. سیاسي حکومت، بیوروکراسي، مذهبي مشران، پوځ، څارګر ادارې او یا هغوی چې د خپلواکو واکونو خاوندان دي او مسؤلیت لري، له ولس سره شامل نه دي او په اپوزیسیون داسې فکر کوي چې هغوی د حکومت له حاکم پلاوي برخه نه دي تر څو واک ترلاسه نه کړي او په خپله واکمن نه شي. داسې هیڅکله هم نه دي پیښ شوي چې په یو هیواد کې د ټول خلک له حکومت څخه خوښ وي، لکه چې مخکې مو یادونه وکړه. د له انساني ذهن سره تړلې مسأله ده چې رنګارنګي او اختلاف پکې طبیعي خبره ده. په دې کې انفرادي او ډله ییزې ګټې هم ور شاملې شول. معنا دا چې شخصي یا ډله ییزې ګټې هم د دې اختلاف او اتفاق لامل بللی شو. په تللو کې دا یادونه هم اړینه ده چې په بشري تاریخ کې لومړی منظم قانون جوړوونکي د نوي عراق د بابل ښار واکمن
حمورابي دی چې له 1292 څخه تر 1550 میلاد څخه وړاندې پورې یې واکمني وه. نوموړی له حضرت موسی علیه السلام څخه چې د درې واړو سامي مذهبونو لومړنی قانون ورکوونکی پیغمبر و څلور پیړۍ وړاندې تیر شوی دی. د حمورابي قانون پر لوحه 232 قانوني مادې لیکل شوي دي چې په هغو کې اقتصادي قواعد او اصول د ساري په توګه بیې کرایي او سوداګري د کورنۍ قوانین د ساري په توګه د نکاح او طلاق حکمونه د جرمونو سزاګانې چې د مجرم د حیثیت او د جرم له بڼې سره سم بدلون مومي پکې شامل و. په دې کې د ښاریانو مسؤلیتونه او د نظم او اصولو د رعایت او د سترګې په بدل کې سترګ او د غاک په بدل کې غاک په څیر پر اصول او قواعدو سربیره داسې اصول او مواد هم شامل و چې له قبایلي دود او دستور نه پرته و. په دې قوانونو کې شخصي کسات او په جبر او زور واده او نکاح هیڅ ځای نه درلود. په حیرانوونکې توګه د حمورابي قانون د خپل مهال او زمانې په پرتله ډیر پرمختللی و. دا هغه مهال و چې په اوسني پاکستان کې د هر په کلتور وروستۍ ساه اخیسته او آریایانو پر سند وادي او اوسني پاکستان او هند یرغلونه پیل کړي و. یادونه: مګناکارټا په 12مه عیسوي پیړۍ کې په برېټانیا کې پلی شو. دا د نویو بشري حقونو لومړنی مهم سند دی. پر دې له برنزو پرته د پاچا جان لاسلیک هم شته، که څه هم د دې سند هممهالو هغه ته ډیر پام نه کاوه، خو دا د تاریخ له لومړیو پیړیو څخه راروان د ظلم او تیری پر خلاف د جګړې اعلان وګرځید. د برېټانیا او امریکا زیاتره د بشري حقونو قوانین او د اساسي قانون الفاظ او خیالونه له مګناکارټا څخه اخیستل شوي دي. دا د استعماري دورې زمانه وه. رښتیا خبره دا ده چې کله حکومتونه منځته راغلي دي، له همغه مهاله د حکومت مسایل یو ډول دي. وړاندې به ګام پر ګام پر هغو مسایلو رڼا واچوو. پنځم، د حکومت دندې. د نوي حکومتونو دندې او فعالیتونه په لاندې ډول ښودلی شو: د حکومت اصلاحي دندې او د قوانینو جوړول او بیا د هغو پلي کول. د ساري په توګه حدود او بندیزونه یا مقتدرانه اجازه، هڅونې، تاوان او د کړو وړو څارنه. د حکومت انضباطي دندې د معیارونو ټاکل او د هغوی عملي کول. د څارنې دنده چې په هغې کې د شخړو او دعواو منځګړیتوب او د دعوو اورېدل شامل دي. د اقتصادي وضع سمبالول، د عایداتو او حاصلاتو وده او د سوداګرۍ په پراختیا کې رول ادا کول. د کلتوري او هنري پروګرامونو او بوختیاو تنظیم او هغه له ټولنې سره تړل. زیاتره حکومتونه د خپلې ناپوهۍ په سبب دې چارې ته پام نه کوي او دا خپله دنده نه بولي او یوازې په خوله او شعار بسنه کوي. په ټولنه کې مداخلات چې په دې کې د دودیز نظام د ردولو د هڅو ملاتړ هم شامل دی. د خدمات وړاندې کول، د ساري په توګه د زده کړو، روغتیا، چاپیریال ساتنې سیستم، د بېلابېلو څانګو لپاره بنسټیز چوکاټ جوړول، د ولس د سوکالۍ، د ښځو د حقونو او د ماشومانو او بوډاګانو د پالنې مرکزونه او نور پکې شامل دي. د مذهبي احساساتو ساتنه سره له دې چې مذهب په عام ډول له پامه غورځول شوی وي یا هغه نافذ شوی وي او یا مذهبي توندلارې عامه خپره شوي وي. د دولت دننه او د هیواد د باندې کاروباري کړو وړو، د ټولو هیوادوالو د بدني او اخلاقي مسؤلیتونو بوج ته اوږه ورکول، د کورني او بهرني او ځینې وختونه د نړیوال امنیت د خوندیتوب دندې، له نورو دولتونو او نړیوالو سازمانونو سره بهرنۍ اړیکې تنظیمول. شپږم، حکومتونه څه ډول بدلیږي. تر دې مخکې چې موږ د تاریخ په بېلابېلو دورو کې د راپورته شویو حکومتونو فلسفه وڅېړو، دا اړینه ده چې هغه تګلارې یادې کړو چې د هغوی په مرسته د حکومت فلسفې او بڼې په نظري یا عملي توګه بدلیږي. دا په دوه ډوله دي: لومړی، سوله ییز بدلون چې د قانون له لارې په دیموکراتیکه توګه یا په میراثي ډول د حکومت بدلون دی. دویم، د تاوتریخوالي او زور له لارې بدلون، لکه پاڅون، کورنۍ جګړه، کودتا، بهرنی یرغل. په کمزور هیوادونو کې معمولا داسې پیښیږي او زیاتره دغه ډول حرکتونه بریالي کیږي هم. خلک واټونو او کوڅو ته راوځي او بالاخره حکومت نسکورېدو ته اړ کړي. په دغه وضعیت کې زیاتره پوځ هم مداخله کوي. اووم، د حکومت په تړاو بېلابېل تصورونه. اوس زه د حکومت یو څو تصورونه او خیالونه وړاندې کوم. زیاتره وختونه دغه تصورونه یوازې د یو ځواک پر سر چینه تکیه کوي او تمرکز کوي، خو ځینې وختونه بیا دا د ځواک پر څو سرچینو تمرکز کوي. معنوي او محلنۍ ګډون او یا بېلابېلې زیاتره وختونه ډیر څرګند وي. دغه تصورونه بې شمېره دي چې په بېلابېلو نظامونو کې کارول کیږي. لومړی، د مصریانو تصور. د لرغوني مصر په خلکو کې دا عقیده وه چې فرعون د لمر د ارباب نول اولاد دی.
دوی داس فکر کاوه چې کله فرعون مړ شي نو اروا یې لمر ته ورګرځي چې هلته یې ځواني بیرته ورته راګرځي او اروا بیرته خپل بدن ته راستنیږي. په همدې دلیل دوی د دې ترتیبات نیول چې اروا بیرته همدغه بدن ته راستنه شي، چې په دې کې د مړیو د مومیایي کولو عملیه هم شامله وه. دوی په آن دا ځکه اړین وه چې اروا د بیرته راستنېدو پر مهال همغه بدن په پیژندلو وړ حالت کې ومومي. دوی لوی لوی احرامونه او مقبرې جوړې کړې چې له اړینو شیانو سره یې په هغو کې جواهر او سره او سپین هم ایښودل، او ځینې وختونه یې د راتلونکي پاچا لپاره مومیایي شوي غلامان هم ایښودل. قبرونه او هدیرې یې له غلو څخه خوندي جوړولې. دوی فرعون د لمر د خدای استازی باله او هغه د همدې خدای حق تر سیوري لاندې حکومت کاوه. د هغه خوښه قانون ګڼل کېده. د حکومت دغه ډول بېلګې نورې هم شته وې. له اسنادو څخه دا درک معلومیږي چې دغه ډول حکومتونه په بابل کې له 9 کاله تر میلاده مخکې پیل شوي دي. نوموړي د خدای اعلان وکړ او میرمنې یې سمیرا مس ځان د آسمانونو ملکه وباله. یادونه: اخناتون له 1322 تر 1399 میلاد وړاندې پورې حکومت وکړ. د هغه د نامه مفهوم دا دی چې نوموړی د اتن استازی دی. اتن د لرغونو زمانو یو رب النوع و چې د هغه په باب ویل کېدل چې لمر د هغه بدن دی، او هغه د امون واکمن او د رب النوع پاچا و. هغه وویل: ای اتنه، چې ژوندی یې او ژوند بخې، ای یوازې رب النوع چې له هغه سره بل رب النوع نشته. تا ځمکه له خپلې خوښې سره سمه پیدا کړه، ته زما زړه یې، او یا داسې څوک نشته چې تا وپیژني ستا له زوی پرته. اخناتون تر نفریټیټي میړه و. د نفریټیټي معنی ښکلې هستۍ تشریف راوړ. تر میلاد 14 کاله وړاندې اخناتون داسې عقیده منځته راوړه چې د یو خدای پر خیال راڅرخېدله، او له هغه سره اړیکه یوازې د پاچا له لارې ممکنه وه. دا د لمر د رب النوع د عبادت عقیده وه چې اسناد یې په تاریخ کې شته دي. د نوموړي زوم توتون خامین تر هغه وروسته پر تخت کېناست او د خپل حکومت په لومړیو کې د خسر له مذهبه وګرځېد. د حضرت موسی علیه السلام 14 تر 14 میلاد وړاندې کلونه دي. دویم د کنفیوسیس نظام تر میلاد وړاندې له 1551 تر 1499 کلونو پورې کنفیوسیس خپل نظام وړاندې کړ چې په هغه کې د ولسي ژوند عادتونه تشریح کړل. د هغه په آن ټولنیز همغږي د ټولنې د پرمختګ لارښود اصول دي. دغه نظام د عملی اخلاقي ارزښتونو پر غوړېدا ټینګار کوي، او پر خلکو ټینګار کوي چې د دولتي ځواک پر مخ کې د پزړه پورې درناوي احساس ولري. دلته باید دغه ټکی په پام کې ولرو چې کنفیوسیسي حکومتونه د ریت د سوکالۍ د هڅو دعوا کوله. دا د کاوتیلیا، باراني، ماکیویالي او آن تر یوه بریده د چین د خپل لاوتسو وړاندیز شوي حکومتي نظامونو برعکس دی. دا یو ځواکمن تصور دی په باور سره دا چې په دې طریقه هغه د پام وړ پایلې نشي ترلاسه کولی. خلک حکومتونه چلوي او د ځواکمنو واکمنو پر خلاف د خلکو غبرګون مختلف وي. پر چینایي ژبه ګړیدونکې نړۍ چې د کنفیوسیس مذهب پیروان پکې ډیر دي، هلته هم واکمن د خپلو شخصي ګټو لپاره هم دومره له ټګۍ او تیری څخه کار اخلي لکه د نړۍ نور واکمن یې چې اخلي. خو د کنفیوسیس مذهب اصول او لارښوونې ټولو حکومتونو ته د لارښود حیثیت لري، ځکه چې دغه مذهب تر وګړي ټولنه غوره ګڼي او د ترجیح درس ورکوي. دریم د افلاطون د حکومت طرحه. د افلاطون د حکومت په طرحه کې د حکومت د مامورینو د بیلابیلو کرکټرونو وضاحت شوی دی. د ساتونکو یا ګارډنس لپاره شخصي ملکیت منع و. هغوی ودونه هم د انساني نسل د اصلاح او سمون لپاره کولی شوی، په دې معنی چې د غوره بدني غړیو خاوندانو د همداسې بدني غړیو له خاوندانو نجونو سره ودونه کولی شوی. د هغوی بچیان هم په حکومتي پالنځایونو کې چې ورته ټاکل شوي و پالل کېدل او لویېدل. د هغوی پیژندنه د خپلو ځواکمنو پلار او مور په حواله نه وه. دا یو اغیزناک نظام و چې د دوی نسل له درغلیو او خیانت څخه خوندي پاتې شي. په دې ډول نظام کې هغوی خلکو چې درغلی او خیانت کولی شوی د کار نشو کولی. د ډیر عامو خلکو، کروندګرو، مزدوران او سوداګرو لپاره دا لازمه وه چې په بشپړ اطاعت د ژوند ځواک پر هڅو او کار بوخت وي. یادښت: د سوري شیرشاه د حکومت زمانه له 1531 میلادي څخه تر 1545 میلادي پورې ده. د سترو مغولي امپراتوریو ترمنځ یوازې همدغه وقفه ده چې په دې کې له مغولو پرته بل چا حکومت کړی دی. شیرشاه د ځواکمنو جایدادونو خاوندانو او حکومتي مشرانو د فشار د مخنیوي لپاره خپله یوه لاره چاره درلوده. کله به یې چې چاته کوم
یو مهم مقام او منصب ورسپارلو، نو د هغه ټوله شتمني به یې ثبتوله. بیا به یې دې منصبدارو ته د ده له خوښې سره سم د کار کولو اجازه ورکوله. له دې سره به یې دا هم ورته ویل چې د مقام او دندې تر پرېښودو وروسته یوازې هغه څه ورسره ساتلی شي چې د ده په شتمنۍ کې اوس ثبت شوي دي. پر دې سربیره که پاچا وغواړي نو انعام هم ورکولی شي. په دې ډول به فاسدو ظالمو چارواکو هیڅ هم نه شوی ترلاسه کولی، خو وفادارو عادلو چارواکو به انعامونه ترلاسه کول. دویم، نن په درېمه نړۍ کې د درغلیو او اختلاف درې بنسټیز لاملونه دي. تر ټولو لومړی دا دی چې حکومت خپل مامورینو ته دومره تنخوا نه ورکوي چې د هغوی په ښه ډول ګزاره پرې وشي، ځکه خو دوی له ناروا لارو ځانونه پیسې او عاید پیدا کوي. دویم سبب دا دی چې د حکومت لوی پورونه د هغو فاسدو کسانو لخوا چې په نړیواله کچه پورونه لاسته راوړي خورد او برد کیږي. د هغوی پورونو د بیرته ادا کولو پر مهال پر بودیجې ډیر لوی بوج ګرځي. پر دې چارو د ښکېلاک نظام خاوندان ښه پوهیږي چې هغوی دغه پورونه برابروي. دریم سبب یې د نفوسو زیاتوالی او بې دریغه د دغه زیاتوالي دوام دی چې د بېوزلۍ سبب ګرځي او فساد ته زمینه برابروي. څلورم، په هندویزم او بودیزم کې د تناسخ عقیده چې د دوی په اند یو انسان څو ځله زیږي، د هغه بیا زیږون په هغو کړو وړو پورې تړلی چې نوموړی یې په لومړي ځل زیږیدو کې ترسره کړی دي. د هندویزم د عقیدې له مخې د بیان زیږون دغه لړۍ هغه مهال پای مومي چې د یو چا روح په روح کل کې جذب شي. د بودیزم د عقیدې له مخې ژغورل یا نروان هغه کیفیت دی چې روح پکې وفا کیږي. دواړه حالتونه د بیان زیږون له ستومانۍ ژغورل کیږي او ابدي سکون او خوښي حاصلوي. په بهمني هندویزم کې د هندوانو کلک عقیده د ذات او نسب یوې سره ګټه اخیستل شوې ده، په داسې حال کې چې په بودایی او آریایي ټولنو کې دغه نظریه نفي شوې ده. د ذات او نسب په دې نظام کې بېلابېلو نسبونو او ذاتونو ته بېلې دندې ورسپارلې وي چې له هغو څخه ژغورل ممکن نه دي. په دوی کې د بې ذاتو لوی اکثریت هم شامل دی. له بې ذاتو سره د څلورو نورو نسبونو یو تن هم د بدني لمس او اړیکې حق نه لري. پر دې سربېره معنوي لمس هم ورسره نه شي کې ټینګولی. معنا دا چې ټیټ ذات یې نه د هندوانو له سپېڅلو علومو او مذهبي کتابونو څخه اورېدی شي او نه د هندوانو د مذهبي کتاب شاستر له موسیقۍ څخه خوند اخیستلی شي. د واکمنو د کړو وړو ټاکل په میراثي ډول شوي دي، یعنی د ګیتا د مذهبي اصولو له مخې د امن او امان ټینګول د دوی دنده ده. د عامو خلکو دنده ده چې دوی پر خپل برخلیک قانع، صبر کوونکي او شاکر واوسي. همدغه د دوی مذهبي فریضه ده چې دوی ته د بیان زیږون له ستومانیو نه نجات ورکوي. د نورو ټولو مذهبونو پیروان له دې پاړکیز ویش څخه د باندې دي. د هغوی حالت ناباوره دی، بلکې هغوی د همدې ټولنې د پیکه کولو سبب بلل کیږي. دوی لږ او ډیر د هغو هندوانو په څیر دي چې د ذات او نسب پاړکی یې معلوم نه دی، له هغو بې برخې دي او د هغوی نسل او نسب ګډ هم نه وي. یادښت: د څلورو ذاتونو ډلبندي داسې شوې ده برهمن چې د مذهبي مشرانو ذات دی، کهتری یا کشتری چې د واکمنو او پوځیانو ذات دی، ویش چې د سوداګرو او کسبګرو ذات دی، شوردر چې د نوکرانو او خدمتګارانو ذات دی، نور خاریان ټول په بې ذات او بې نسبه کې راځي. د هندوانو د ټولنې درویشت سلنه له لومړیو درېو ذاتونو سره تړاو لري. شودر نږدې څلوېښت سلنه ټولنه جوړوي. همدغه بې ذات هم د څلوېښت سلنې په شاوخوا کې دي چې هیڅ نسب او ذات نه لري. دوی تر پښو لاندې او ذلیل ګڼل کیږي چې هیڅ ډول انساني حقونه نه لري. پنځم، وحشیانه مادي ځواک یا د کاوتیلیا د ډنډې واکمني. د جبر او زور کارول یوه داسې لاره چاره ده چې امن پرې ټینګوي او خلک په زور د واکمنو اطاعت او د اصولو رعایت ته راماتوي. زیاتره چارواکو، پاچاهانو او امیرانو په همدې موخه له زور نه کار اخیستی دی او همدغه اداره یې غوره کړې ده. نن سبا هم له همدې طریقې څخه کار اخیستل کیږي، ځکه چې په نن زمانه کې مشرانو د قانون پلي کوونکو ادارو، نړیوالو ځواکونو، ملي او نړیوالو څارګرو ادارو او د فشار د ډلو هیڅ کمی نشته. ټول همدغه لارې چارې په کار اچوي. زیاتره وختونه د زور سوټي پټ وي، کله کله هغه راښکاره کیږي او کارول کیږي هم. شپږم، د چالاکۍ ماکیولیستي حکومتونو نظام، چې تر ټولو غوره بېلګه یې ماکیویلی دی. په لویدیځ نړۍ کې ماکیویلی د سیاست د علم بنسټګر بلل کیږي. هغه په شپاړسمه پیړۍ کې خپل مشهور اثر ټولواک ولیکه چې په هغه کې
دا وړاندې کړل چې د واک ترلاسه کولو او د هغه د ساتلو لپاره هر ډول وسیله او حربه باید وکارول شي. د نوموړي په آند د واکمن هر ډول ناوړه له ټګۍ برګۍ ډک کړه وړه د محکومو خلکو د بدبختۍ لپاره روا او جایز دي. زیات ګمان دا دی چې ماکیویلی د تاوتی چنګ د چین تر میلاد وړاندې د 15مې او 16مې پیړۍ او د کاوتیل یا آرت شاستر د ټکسلا تر میلاد وړاندې د 4مې پیړۍ آثار لوستي دي. آرت شاستر د حکومتولۍ د فن لومړنی لیکلی اثر دی. په دې کې پر هر چا د بدګمانۍ کولو سپارښتنه شوې ده، ځکه یې د یوې پټې ادارې جوړولو پر اړتیا او کارولو ټینګار کړی دی. د دې موخې لپاره یې د ډیرو طریقو تفصیلي یادونه کړې ده. خواجه ضیاءالدین بارانی په 14مه پیړۍ کې په خپل اثر فتوای جهانداری کې وایي چې محکوم عام ولس چې راقابو وساتل شي نو هغوی باید ناخبره او جاهل وساتل شي. دغه مشوره زیاتره جایداد لرونکو مذهبي او سیاسي مشرانو د زړه له کومې عملي کړې او منلې ده، تر دې چې ځینو هیوادونو د ټکنالوژۍ د لیږد محدودول غواړي. یادښت: لومړی، کاوتیلیا تر میلاد مخکې په 4مه پیړۍ کې د ټکسلا په پوهنتون کې استاد و. نوموړی په سیناکیا، وسنو گپتا او چانکیا نومونه هم پیژندل کیږي. کاوتیلیا چې کوم تعلیم ورکړی دی په هغه کې د دولت د اقتصادي نظم او پیاوړتیا، د وزیرانو ټاکل، د جګړې طریقه، د مالیې ټولول او د هغې ویشل شامل دي. په دې کتاب کې انساني طبیعت درغلیو او فشار ته متمایل ښودل شوی دی او پاچا او د هغه اعتمادي مرستیالانو ته یې داسې چلونه ورښودلی دي چې له هغوی څخه په استفادې له انساني کمزوریو څخه ګټه اوچتولی شي. د عصري نړۍ هر حکومت د کاوتیلیا پر مشورو عمل کوي، د څارنې او جاسوسۍ یو نظام جوړوي او هغه د خپل ځواک او پیاوړتیا لپاره په کار اچوي. خو ځینې حکومتونه دغسې پټ استخباراتي ارګانونه په داسې برخو کې نه کاروي چې دغه ادارې پرې بدنامې او شکمنې شي او د منفي پایلو احتمال پکې وي. د ساري په توګه ډیری حکومتونه له دغه حقیقت څخه سترګې پټوي چې خلک د نه منلو د فتنه جوړوونکو نظریات تر فشار لاندې راولي، یا د خلکو نظریات د پټو ادارو د راپورونو پر بنسټ د کوم سیاسي ګوند د ایډیالوژۍ پر خلاف وبولي. حاشیوي خوځښتونه او افکار چې د ټولنې په منځ کې مطرح شي د پټو ادارو کار اسانه شي. زیاتره پټې ادارې دغه وړوکي خوځښتونه د ټولنې منځ ته ورټیل وهي، هغوی د اړ دوړ او ټکر په لاره برابروي. دغه پټې ادارې د حکومت ډېرې مهمې مټې دي. د جرمونو ریښې معلومول او د ستونزو مخه نیول د دوی مهم کار وي او په همدې د دې ادارو ارزښت ډېر لوړ دی. دویم، د زبیښاکې لارښوونو سره ضیاءالدین بارانی چې د بارانی په نوم هم پیژندل کیږي، نوموړي د پاچا د لارښوونو لپاره د شورا د یو مجلس پر جوړولو ټینګار کړی دی چې دا په 16مه پیړۍ کې د خپل سریو او دیکتاتورانو واکمنو په زمانه کې یو انقلابي فکر و. نوموړي پاچا ته دا سپارښتنه کړې چې د دی بدلون او تغییر ومني او ځان دې ورته چمتو کړي. نوموړي پر عدل او انصاف هم ټینګار کړی دی. په تیره د ټیټ پاړ کې خلکو لپاره د عدالت پر اړتیا ډیر زور راوړی. 600 کاله پخوا چې د حکومتولۍ لپاره دغه نسخه وړاندې شوه، د نن مهال لپاره هم ډیر ګټوره ده. وم، غیر متنازع یوازینی واکمن. په دې نظام او تر دې مخکې نظام کې دغه ټکی مشترک دی چې د حکومت چارواکي د هغوی د وفادارۍ پر بنسټ ټاکل کیږي. هغه څوک چې لږ وړتیا لري خو چې حکومت ته کوم ګواښ نه پیښوي، دوی د حکومت د مامورینو په توګه ګمارل کیږي. د دې پایله په عام ډول د یوې بې کفایته او نااهله حکومت په توګه راوځي. اتم، د مسیحانو مذهبي مشر. مسیحي مذهبي مشر یا پاپ د پیټر ځایناستی ګڼل کیږي. د دغو مشرانو په باب ادا ګمان کیږي چې دوی د واک او عدالت د غوره تعلیم خوندان دي، لکه چې د رومون کاتولیک خلکو عقیده ده. دغه مقام او مرتبه ځکه دوی ته ورکول کیږي چې دوی د بایل بل په باب ځانګړې پوهه لري. دغه عقیده چې دغه خلک له ګناه او تېروتنې څخه پاک دي، پر دې نظر ولاړه ده چې مقدس روح د یوسو مسیح د زده کړو د خپرولو په لړ کې په ځانګړي ډول د کلیسا مرسته کوي. په دې ډول د رومین کاتولیک او د عقیدو پاللو کلیسا مشرانو په باب تصور را پیدا کیږي چې دوی له ګناه څخه خوندي او پاک دي. ځینو پاپانو د لنډ مهال مسؤلیتونو ته اوږې ورکړي. ځینو د کلیسا د پراخ حکومت د مشرانو په توګه کار کړی دی. دوی ځینې نیغ واکمن و او ځینې بیا تر پردې لاندې. د سیکولرزم پلویان په همدې دلیل د حکومت او کلیسا پر بیلوالي ټینګار کوي او یا هڅه کوي چې
دغه اصول پر هر ډول حکومت پلی کړي. نهم، یو لارښود د خپلو ملاتړو له ډلې سره. دې ته اشرافي حکومت هم ویلی شو. د ساري په توګه یو پاچا له خپلو اشرافي ملګرو سره، یو دیکتاتور له خپلو پلویانو سره، یا د ګوند پر بنسټ جوړ حکومت جمهوریت چې په ګوند کې د واکمنو دایرې ډېرې څرګندې وي، په دې کې ځینې میراثي هم وي. لسم، د پاچاهانو خدای حق. د حکومت له دغه ډول تصور او خیال سره د ایران او جنوبي آسیا پاچاهانو ته د الهي سیوري خطاب کېده. د حکومت دغه فلسفه ډېره لرغونې ده، خو منظم دود یې په 15مه زیږدیزه پیړۍ کې په اروپا او آسیا کې پیل شو. د دې فلسفې له مخې پاچا د الله په خوښه حکومت کوي. په پښتو کې پخوانی متل دی چې له پاچا سره د اوو ولیانو زور دی. د اصطلاح له هغې فلسفې او ګروې څخه یوه پایا ټیټه ده چې د پاچا خدای او یا رب النو بولي. یولسم، مسلمان خلیفه. په انګریزي کې ورته کیلف وایي. په عربي کې خلیفه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نائب یا ځایناستي ته وایي چې د معنوي او سیاسي واک خاوندان وي او ښاري ملاتړ او پوځي ځواک هم لري. خلیفه بې درېغه واک لري، ځکه د فساد د خوځښتونو د مخنیوي لپاره د یوې شورا د جوړېدو ظرفیت هم لري. د شورا غړي د پوهو او اهل نظرو کسانو یوه ډله وي چې د هغو منظم ټاکل هم ممکن دي او هغوی په ازادانه ډول د زړه خبره کولی شي او مشوره ورکولی شي. خلیفه پر دې پابند دی چې د شورا د غړیو نظرونه او مشورې واوري او فکر پرې وکړي چې رڼا او صفا تګلاره غوره او پلي کړی شي. دغه نظام داسې ولسواکي بللی شو چې یو څه امرانه بڼه هم لري، خو په دې کې د غوره نظر خاوندانو پوهانو لارښوونې نیغ له ولس سره اړیکې او د رغونې او اصلاح ځای هم شته. د دې نظام دوی بېلګې شته دي چې په یوه کې خلیفه د قضا دنده هم ترسره کوي، بله هغه چې د حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه راته پریښې ده. د هغې له مخې د واکونو د یو ځای راټولېدو د مخنیوي او د متوازن نظام جوړولو لپاره د عدلي یا قضا د کار ساحه بېله کړې ده. په حقیقت کې د دې کار پایلې په اړوندو چارواکیو او مهال پورې تړلې دي. دا په هغو پورې اړه لري چې دغه ستره پیښه په یاد ساتي او که یې هیروي. کله چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مکې د فتحې تر سترې بریا وروسته هغو کسانو ته عامه بخښنه اعلان کړه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سر دښمنان وو او ټول عمر د اسلام د بربادۍ لپاره بوخت وو. نن سبا چې په مسلمانانو وادونو کې کوم څه روان دي، که څه هم دغې بېلګې ته د ورته هڅو څرک هم پکې ښکاري، خو له دې سره مخالف هم ډېر اړخونه دي. دولسم، د ازټیک او مایا کلتور چې د وحدت الوجود له تمایلاتو څخه اغیزمن دی. دلته د ذات او نسب یو عمودي نظام دود و. پاچا یې نه فنا کېدونکی باله. په 16مه پیړۍ کې مکتی سومارو معمولا د مکسیکو فاتح کورټیس ته بلنه ورکړه چې هغه اعدام کړي. د نوموړي د دې کړنو تر شا دا تصور و چې یوه ورځ به هغه له سره راژوندی شي. یادونه، کورټیس په 8مه پیړۍ کې د اندلس د فاتح طارق بن زیاد تکتیک وکاراوه او د مکسیکو د بریا لپاره یې خپلې کښتۍ پر ساحل وسوځولې. دیارلسم، د ځمکوالو نظام. له دې څخه معمولا هغه ټولنه مراد ده چې په یوه محدوده کې پر رایسارې کرنې یې تمرکز وي او اقتصاد یې په هغې پورې تړلی وي. د دې یو اړخ دا دی چې ځمکه په اجاره ورکول کېږي. کروندګر ځمکه تصرف کوي او د هغې په بدل کې د حاصلاتو یوه برخه او یا د کرایې په بڼه ادا کوي. د مالی او یا څو ورځې په ځمکه کې کولبا هم د بدل په توګه دود دي. د ځمکو خاوندانو دغه ملکیت معمولا په میراث کې رسیدلی وي. دغه لوی جایدادونه په عام ډول اصلا د سیاسي او یا پوځي خدمت په بدل کې د حکومت او پاچا لخوا بخل شوی وي. اجاره کوونکي او بزګران د ځمکو د ملکیت له حق څخه محروم وي او دغه لړۍ له یو نسل نه بل ته روانه ده. د ځمکوالو په نظام کې موږ د سند وادي مثال راوړی دی. په اروپا، چین او نور هیوادونو کې د ځمکوالو نظام کېدای شي یو څه بل ډول وي. د ځمکې او جایدادونو د نظام اصول له هغو حقونو، دندو او شخصي اړیکو څخه اخیستل کېږي چې بنسټ یې په هغه اجوره او بدل وي چې د جایداد د خاوند له خوا ټاکل کېږي او معمولا هماغه منل کېږي. یو ځل چې پر شرایطو او اجوره پریکړه او معامله وشي، بیا کروندګر د ځمکوالو غلامان او نوکران کېږي.
دې ځمکو خاوندان پر خپلو بزګرانو ډیر داسې شرطونه او حقوق ایږدي چې یوازې پولیس، محکمه او یا د مالي ادارې له ایښودو حق لري. په زیاترو وختونو کې دوی عادلانه غوښتنې په ښه ډول رعایت کوي، خو په ځینو ځایونو کې له ظلم او زور څخه کار اخلي. د نړۍ زیاتو ټولنو او کلتورونو د ځمکوالو د نظام پړاوونه تیر کړي دي چې هلته د ټولنې اقتصادي وضعیت پر کرنه ولاړ دی. هلته اوس هم همدغه نظام دی. د ځمکوالو نظام د زیاتو مخالفو ځواکونو تر برید لاندې دی. الف، متمرکز دولتونه چې هلته کرایي پوځیان او تنخوا خواره مامورین حکومت او نظام چلوي. بې د واکمنو او رعیت ترمنځ کوم داسې تړاو او اړیکه چې په هغو کې د ځمکوالو او جایداد لرونکو هیڅ مداخله نه وي. جیم داسې ښار چې خپل ملیشه ځواک لري چې د ځمکوالو او جایداد لرونکو ځواک بې اغېز کولی شي. دال، نوي دولتونه تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته ځمکوالو او جایداد لرونکو په نویو راټوکېدلو جمهوري هیوادونو کې په خپلو سیمو کې د خپل نفوذ او واک د ساتنې لپاره یوه بله لاره چاره غوره کړه. هغوی انتخابات وګټل، د واک په تالارونو کې یې پښې وغځولې او د حکومت په کاروبار کې بوخت شول. د حکومتي قوانینو او د هغوی د ماشینزۍ له فعالیت او مداخلې سره د نرم چلند او سخت چلند ځمکوالو تصور لږ پیکه شو. د ځمکوالو د تون چلند په راکمولو کې د هغوی لوړو زده کړو هم اغیز وکړ. تر دویمې نړیوالې جګړې په مخ کې جمهوري هیوادونو کې هم د ځمکوالو نظام موجود و. د کرنیز اقتصاد په سیمو کې د پارلمان زیاتره غړي له کلیو څخه راځي. لامل یې دا دی چې د نفوسو ډېرې برخه په کلیو کې ژوند کوي. منځنی پاړکی د دې سخت مخالف دی، ځکه هغوی په خپله غواړي په واک کې شریک شي. د کاري جایداد لرونکو یو نوی پاړکی نن د منځني پاړکي استازولي کوي. له دوی سره هم مخالفت کیږي. کاروباري خلک او وکیلان په دې لوبه کې ډېر تاوده دي. څوارلسم، د مستعمرو نظام. دا هم د حکومت یو فکر او خیال دی. د بری او فتح لپاره جګړې هغه مهال پیل شوې چې انسانانو د کرنې لپاره ځانګړي ځایونه غوره کړل او پکې میشول. په دې ډول ټولنې رامنځته شوې. لومړۍ جګړې د خپلې بقا او ژوندي پاتې کېدو لپاره وې. وروسته د خوندیتوب هڅې د جګړو سبب شوې. ورپسې جګړې د نسل د بقا او ګټو لپاره وې، او بیا وروسته د نورو سیمو او هیوادونو د نیولو لپاره د سیاسي نظریاتو وده او پراختیا د یو ځواکمن هڅوونکي په حیث راټوکېدې. تر هغه وروسته په بشپړ ډول د اقتصاد ګټو جګړې پیل شوې چې تر ننه دوام لري. په تاریخ کې دغه ټول سببونه او تحرکات سره ورته او یو د بل تر څنګ و. په پیل کې چې کوم ښکېلاکي ځواکونه یا استعماري ځواکونه راغلل، هغوی د مستعمرو پر دایمي اوسیدونکي بدل شول. دوی د ځایي اوسیدونکو پر درناوي او عزت سربیره د محکومو اوسیدونکو سره او سپین هم ترې واخیستل. خو په 15مه پیړۍ کې استعماري نظام چې سوچا د اروپایانو حکومتي بیلګې وي ډېر ګړندی خپور شو. د هغه درې مهم هڅوونکي لاملونه وو: الف، اقتصادي لوټمار او ډاکه. ب، د مسیحیت تبلیغ او تر هغه وروسته د روسي کمونیزم د خپراوي هڅې. جیم، د هیواد پراخي. په ځینو وختونو کې د یو پراخ هیواد امپراتورۍ د جوړولو هڅې. دغه درې هڅوونکي لاملونه د استعماري نظام د جګړې تر شا اغېزمن و. پرتګال او ورپسې هسپانیې په دې کې میدان خپل کړ. دوو مهمو پیښو د استعماري نظام دروازې پرانستې. لومړی دا چې په 1440 میلادي کال کې د لویدیځې افریقا پر څنډه سمندري لار وموندل شوه. په 1448 میلادي کې پرتګالي بارټومیو ډایس د افریقا په سوهیل کې وروستۍ څنډه وموندله او هغه یې کیپټ ګډ هوپ وبلله. واسکو ډی ګاما په 1429 میلادي کې په لومړي سمندري سفر ووت. دویمه پیښه د نوي هند وموندل و چې وروسته یې د امریکو ویلسپوکي په سبب امریکا وبلله. دغه نوم هسپانوي کریستوف کولمبس په 1429 میلادي کې پرې کېښود. د مستعمرو نظام د پراختیا لپاره څو لارې غوره کړې چې له هغوی یې بې درېغه مال او شتمني راټول کړل. دې نظام د عیسویت په خپراوي کې هم مهم رول درلود او اروپا په همدې سبب د لوی نړیوال ځواک په توګه وځلېده. دغه حالت تر ننه پورې پر ځای دی، ځکه چې امریکا او کاناډا چې نن نړیوال ځواکونه دي زیاتره له اروپایي وګړو څخه جوړ دي. په 1942 میلادي کې پاپ شپږم الیسکانډر نړۍ پر دوو برخو وویشله. یو برخه یې هسپانیا او بله یې پرتګال وه. خو د اروپا نور قومونو چې په هغو کې کاتولیک او غیر کاتولیک و
خپل نظریات او افکار درلودل. فرانسا، بریتانیا او لاندې هیوادونه د ساري په توګه بلجیم او هالند، جرمني، ایټالیا او نور خپلواک هیوادونه وو. ځینو په دې لړ کې ډېرې بېرحمۍ او وحشتونه ترسره کړل. هسپانویانو داسې وژنې او تالان ګډ کړ چې د تاریخ پاڼې یې په کارنامو تورې شوې. ځینو په ټګۍ او چالاکۍ خپل اهداف لاسته راوړل. په دې برخه کې بریتانیا پر نورو ټولو پښه واړوله. په دې برخه کې هغوی د وجنګوه حکومت پرې وکړه، د مشهورې فلسفې له مخې عمل وکړ او له هر ډول دوکې او چل څخه یې کار واخیست. ښکېلاګرو پر دې اکتفا ونه کړه، بلکې داسې ناوړه جنایتونه یې ترسره کړل چې انسانیت به تل پرې شرمیږي. د ساري په توګه لکه د رایل جیوګرافیکل ټولنې له راپورونو څخه چې معلومیږي، تورپوستان چې په جګړه کې ښکېل نه وو، د سولې د سوغات په توګه د چیچک ناروغۍ پر میکروبونو ککړې کمپلې ور واستول شوې. امریکا چې په پیل کې په خپله مستعمره وه، بالاخره په استعماري ځواک بدله شوه. خو په دې وضع کې هم ښکېلاګر اروپایان و او ځایي خلک محکوم او وزبېښل شول. هغوی هماغسې مستعمره او محکوم پاتې شول. دلته د کړنلارو اختلاف له ورایه ښکاري. د امریکا او استرالیا اصلي اوسیدونکي ډېر په بېرحمۍ بېدریغه قتل عام شول او شتمنۍ او ځمکې ترې غصب شوې. اروپایي ښکېلاګر په آسیا کې پاتې نه شول، خو په افریقا کې پاتې او میشت شول. لومړی یې هلته حکومتونه جوړ کړل او بیا یې په جنوبي او ختیځ افریقا کې خپل هویت وساته او له ځایي خلکو سره یې نسل ګډ نه شو. د مستعمرو له نظام سره د حکومت په فلسفه کې ډېر ډراماتیک بدلون راغی. اوس د واکمنو دوې ډلې جوړې شوې، یو هغه چې په خپل پلرني هیواد کې واکمن و، بل هغه چې په مستعمره هیوادونو کې واکمن شول. د دواړو د حکومت په طریقه کې ډېر توپیر و. په اروپا کې په 19مه پیړۍ کې په یو نوي تخلیقي بڼه د تاریخ لیکلو لړۍ پیل شوه. د څېړنې پر بنسټ دوی د مستعمرو سیاست روابالله. دا یې ثابته کړه چې اروپایي قومونه ګواکې تر محکومو قومونو په نسلي، مذهبي، کلتوري او ټولنیزو اړخونو کې لوړ او بر دي. دوی چې تاریخ په کوم ډول مسخه کړ، اوس یې په ډېرو ځایونو کې اټکل کیږي او د هغه د سمون او اصلاح هڅې پیل شوې دي. په 19مه پیړۍ کې د ازمونو شمال راوالوت. که څه هم تر دې وړاندې هم بېلابېل ازمونه موجود و، په هغو کې یو د توکمپالنې یا ایزم هم دی چې د مستعمرو له تګلارو سره ډېر پیاوړی او ځواکمند شو. په اروپا کې دا د نازی ایزم په بڼه لوړ پړاوونو ته وخوت. توکمپالنه په هر هغه هیواد کې شته چې هلته یو قام اکثریت میشت وي او یا هلته وي چې لږکي پرې واکمند وي. قومي تعصب په هر ځای کې لیدل کیږي، آن چې د بشپړې خپلواکۍ دعوادار جمهوري هیوادونه هم له هغه څخه خالي نه دي. یادونه: لومړی، د وخت په تیریدو د ډیرو مستعمرو ساتنه او دفاع ډیره ګرانه شوه. له مستعمره هیوادونو نه د مال او شتمنیو لوټونکي ښکېلاګر ځواکونه هم راحت طلب او لوټ شول. له معمول سره سم دوی نور هغه ووژل او لوټول پرېښودل چې د مستعمرو د نیولو او ساتلو پر مهال یې کولی شوی. دغه ډول لټي او راحت غوره کول د ټولو سترو امپراتوریو او ځواکونو د زوال لوی سبب بلل کیږي. دا داسې یو تکتیک دی چې تقدیر یې د دیکتاتوري ظالمو نظامونو پر خلاف کاروي. جابر او ظالم پر خپل زور او مټو غرشي او محکوم ولسونه بې حوصلې او ناتوانه ګڼي. هغوی د خپل ظلم او تیری د فشار او د ګناه له احساس نه ځان ساتلو او د سا ایستلو لپاره د لږ دمې جوړولو د فرصت لپاره له خپل خوندیتوب او امنیت څخه بې پروا شي. له دې سره هغه د خپلو کړو وړو د رواوالي هڅه هم کوي. پایله دا چې د قهریه قوي پر بنسټ جوړ شوی نظام چې د دوی د ځواک سرچینه وي کمزوری کیږي او په بېلابېلو معاملو کې د جوړ جاړي لاره غوره کوي. خلک ډېر زر د هغو پر څرنګوالي پوهیږي او د ازادۍ غورځنګونه پیلیږي چې د هغو ځپل نور له توانه وتلي وي. زیاتره داسې پېکې چې ډېر تند خو یو ځینې وخت بهرنیان واک ترلاسه کوي او یا د خپلواکۍ غورځنګونه پیلیږي. دویم، د مستعمرو نظام د زوال بل مسؤل لوری د خپلواکۍ ځایي غورځنګونه دي. د پخوانیو فاتحانو پر خلاف ښکېلاګرو په خپلو مستعمرو کې دایمي استوګنه غوره نه کړه او هماغسې پر دې پاتې شول. د مارکس تیورو او نورو لیکوالانو لیکنو د ازادۍ تحریکونه پیاوړي کړل. د خپلواکۍ د غورځنګونو سببونه په عام ډول کلتوري امتیاز، اوږدمهاله ظلم، زور، مذهب او ځینې ناوړه پیښې وې. د ځینې کتابونو په اند د ځایي خلکو له قربانیو څخه
له اوږدې مودې راهیسې جوړو واکمنیو د واک د دوام یو څه امکان شته، خو بالاخره د ځایي خلکو د خپلواکو هیوادونو رامنځته کېدل حتمي دي. په شمالي امریکا کې د جګړې په واسطه له برټانوي ښکېلاګرو سره هم داسې وشول. د شلمې پیړۍ تر نیمایي پورې مستعمره حکومتونه بشپړ له منځه لاړل. اوس عملا د مستعمرو ترلاسه کول او پرې حکومت کول په پخوانۍ بڼه بشپړ له منځه تللي او ختم شوي دي، خو په یوه بله بڼه لا هم دوام لري. مثلا د برټانیې مشترک المنافع هیوادونه او د امریکا د ترهګرۍ خلاف اطلاف په بڼه شته دي. همدغسې د منځنۍ اسیا په هیوادونو کې د روسي ژبې او اقتصادي ګټو په نوم اړیکو په بڼه هم شته دي. امریکا هم د منځنۍ ختیځ د مستعمره کولو هڅې کړې دي. په دې لړ کې یې په عربو سمندرګي کې خپل تسلط ټینګ کړ او په بېلابېلو پلمو یې پر عراق یرغل وکړ. د مستعمره کولو ځینې نورې هڅې او بڼې هم شته چې موږ به وروسته پرې رڼا واچوو. پنځلسم، ولسواکي یا جمهوریت. آیا د نن مهال د نظر خاوندانو او مفکرونو ولسواکي چیرته شته ده؟ آیا ولسواکي چې څنګه باید وي او څرنګه چې ده ترمنځ کوم شی شریک شته؟ آیا د نظریه ورکوونکو ولسواکي رامنځته کیدای شي؟ د فکر او عمل خاوندانو، نارینه او میرمنو په اسهانو کې دغه پوښتنې شته دي. ولسواکي له قانوني حکومت څخه بېله نه شو تصور کولی، یوازې دیکتاتوري د هغې ضد دی. موږ ویلی شو چې ولسواکي داسې حکومتي نظام دی چې په هغه کې سیاسي واک د یو یا څو تنو پر ځای د ولس په لاس کې وي. د اتن حکومتي نظام یې پر همدې دیموکراتیک جمهوریت باله چې د هغه اداره د څو تنو پر ځای د ټول عام ولس په ملاتړ جوړېده، خو دغه له څو او ټول څخه هم بېلابېلې معناګانې اخیستل کېدای شي. له ټولو څخه په رښتینې معنا د ټولو معنا هم اخیستلی شو، او له څو څخه د یو څو څخه یا زیاتو هم. د زیاتره حکومتي نظامونو په پرتله د ولسواکۍ موخه دا ده چې په بشپړ ډول عادلانه حکومتونه رامنځته شي، چې د اکثریت او ولس په خوښه حکومتي تشکیلات جوړ شي. د رایه ورکولو عام حق او د قانون برلاسي د هغو په مفهوم کې شامل دي. خو که ښاریان یا هیوادوال په اقتصادي او ډله ییزه توګه او یا په صنفي اعتبار خپلواک او د اختیار خاوندان نه وي، نو د رای حق خام وي. همدغسې د بالغو رایو پر بنسټ منځته راغلی حکومت هم کمزوری ثابتیږي. د ساري په توګه که عام ولس بې وزله وي، نو هغوی د غوره او سوکاله راتلونکي په ژمنو تیر ایستل کیږي، او که خلک په ډلو او ګروپونو ویشل شوي وي او د هغو تر اغیز لاندې وي، یا میرمنې د خپلو نارینهو تر اغیز او تاثیر لاندې وي، نو استازولي به غلطه او نیمګړې وي، بلکې د هغو بڼه به مسخه شي، ځکه چې غوره نارینه او میرمنې به د سیاسي مشرتابه مقام ته ونه رسیدای شي. د اکثریت او یا ډېرې د ظلم زور مسله هم تل شته دی. دا د داسې پر ټولو ګران لارښود مثال چې خلک په خپلو احساساتي ویناوو ورټول کړي او قانون ای ادارې د خپلې خوښې پابندې ګرځولی شي تل شته دی. د ولسواکو ادارو او پوځ د تګلارو ترمنځ هم کړکیچ او تاوتریخوالی یو همیشنۍ مسأله ده چې ګاونډي هیوادونه هغې ته لمن وهي او په خپله هم له دغه حالت نه ویره لري. امن او د قانون برلاسي د ولسواکۍ لوازم دي. د جګړې په حالت کې د دیموکراتو دولتونو فعالیتونه تر دیکتاتوري دولتونو کمزوري او په ټیټه درجه کې وي. په دغسې حالت کې بیړنی حالت اعلانیږي چې په پایله کې واکمن پر مطلق دیکتاتور بدلیږي او ټول واک په لاس کې اخلي. ولسواکي د واکمن شخص او باصلاحیت مقام ترمنځ ځای نیسي. دلته د هغو اقدامات او کړه ډېر ښه نه ثابتیږي، ځکه چې د ولسواکۍ په پروسه کې د سیاسي لارښوونې لپاره د یو چا اړتیا وي. په دې ډول یو مشر او یا مشره که په واک کې وي او که په اپوزیسیون کې، ولسي څېره خپلوي، ګوند د هغه ملاتړ کوي، عوام خلک یې تاییدوي او ورسره درېږي. خو په ولسواکۍ کې یو د څارنې او توازن نظام هم وي چې په هغه کې بېلابېلې ادارې او آزادي رسنۍ خپل ځانګړی کردار ادا کوي. ولسواکي او یا ولسي ځواک له اکثریت پرېکړو څخه ترلاسه کیږي. معمولا هلته پریکړې د رایې په اکثریت کیږي چې د ولس انتخاباتي غړي هغه نافذوي. ولسواکي یا جمهوریت داسې حکومتي نظام بللی شو چې د رایه ورکوونکو د متفقه پریکړې پر بنسټ منځته راځي. دا باید روښانه وي چې ډېر ځله تر 50% هم لږ کسان خپلې رایې کاروي. د نظریې پر بنسټ ولسواکي او جمهوریت د یوه داسې نظام دعوه کوي چې د ډلو او ایتلافونو له منځه
بیا افرادو ته حکومتي تشکیلات سپاري. د جمهوری نظام په باب دومره ویلی شو چې داسې حکومت دی چې د کوم شاهي فرمان پر ځای د پرانیستو بحثونو او استدلال په پایله کې رامنځته کیږي. له نولسمې پیړۍ راهیسې ولسوالي او پانګوالي نظام اوږه پر اوږه روان دي. پانګوالي داسې یو نظام دی چې پانګوال پیدا کوي او هغه ته ځواک او واک ورسپاري. دغه نظام د آدم سمیت له لیکونو ډیر پیاوړی شو. په ځانګړې توګه د هغه د یوې پیړۍ وړاندې خپاره شوی کتاب ویلت آف نیشنز، یعنی د ملتونو شتمني، په واسطه په حقیقت کې د پانګوالي نظام اتایی چې نیمایي بریا ور په برخه کړه د دې سببونه په لاندې ډول دي: الف، هغوی چې نظام نشي چلولی. ب، هغه د فشار ګروپ چې اثر او نفوذ لري حکومت د اکثریت پر بنسټ له کډیو پرېکړو څخه پر شا کوي. جیم، د انتخاباتو په پروسه کې داسې کسان ګډون نشي کولی چې پیسې نه لري او وسایل یې محدود دي، ځکه چې په انتخاباتو کې زیات لګښتونه راځي. دال، په حکومتي تشکیلاتو کې د حاکمانه انداز تمایل موندل کیږي. د داسې کسانو د عمرانه حکومت په باب دا دلایل راوړل کیږي چې له قاطعیت پرته د ښې حکومتولۍ غوره پایلې نشي ترلاسه کیدی. واو، د دې امکان هم شته چې د ډېرې نفوسو د حلقې ګروپ پر حکومت مسلط شي او عمرانه چلند غوره کړي او د لګکیو درناوی ونه کړي. دا هم کېدای شي چې کوم چیرته له سیاسي پلوه پیاوړي لګکي وي او هغوی حکومت ونیسي، لکه په سوریه او عراق کې چې همداسې وشول. مسلط لوری محروم پاړکی او د بهرنیانو زیره خواره دواړه لګکي تر فشار لاندې راولي چې هغوی د اکثریت له غوښتنو او موخو سره جوړ جاړی وکړي. یادونه: لومړی، دیموکراسي او ګوندي حکومت یا پانګوالي دیموکراسي چې په لویدیس کې لیبرال دیموکراسي ورته ویل کیږي، داسې حکومت دی چې په ډیر ښه ډول هغه ځای ښه کارول کیږي چې ګوندي، خانداني، میراثي او د ځمکې او جایداد د مالکانو ریښې شلیدلې وي. دلته شخصي ځانګړتیاو، وړتیاو او ګوندي پروګرام ته رایه ورکول کیږي. تر صنعتي انقلاب وروسته اروپایي ټولنه د ولسواکۍ او جمهوریت لپاره ډیره ښه برابره وه. په کومو ټولنو کې چې میراثي کورنۍ او خانخانۍ نه وې ماتې شوې، هلته یوازې په ژبه او شعارونو کې د ولسواکۍ ډنډورې غږیږي. اصلي دیموکراسي هلته ریښې نشي ټینګولی، په کومو ځایونو کې چې د سیمه ییزو او مذهبي اړیکو له سره رغونه کیږي، هلته هم د ولسواکۍ او ډیموکراسۍ د راټوکېدو امکانات روښانه دي. که څه هم په دې وضع کې هم ځینې ستونزې رامخته ته کیدای شي. د ساري په توګه ولسي استازولي او د ضمیر آواز، خپلواکي او قانون، وفاداري او د انحراف حق، شخصي او ملي ګټې او نور. خو په هر صورت دا د ولسواکۍ ستونزې دي چې سمې ورسره دوام کوي. دویم، په تیرو شلو کلونو کې روپیو او پیسو په ټولنیز ژوندانه کې کلیدي رول ادا کړی دی. هغوی چې د لویې ډیموکراسۍ دعوهدار دي، په هغوی کې هم د پیسو له ارزښت څخه انکار نشي کیدی. په زیاتو هیوادونو کې له سیاست څخه سیاسي مصلحت جوړ شوی دی، چیرته چې د شخصي او یا ملي ګټو یا د انفرادي او ملي ګټو یا د ګوندي ګټو معامله راغلي، هلته د اصول او نظم پروا نه ده ساتل شوې. هغه غږونه چې د ادارې د مخ په زیاتېدونکي اغیز او نفوذ په مخ کې خنډ وي، په کلکه خپ کیږي او په رسنیو کې د هغو ډیره بده بڼه ځلول کیږي. شپاړسم، سوسیالیزم. د مارکس په تعبیر سوسیالیزم د منځني پاړکي له لورې د دولت د له منځه تلو د مخنیوي یوه کمزوري هڅه ده. دا د انساني برابرۍ یو نظام دی چې د عامه ذهنیت یا د ټولنیز تړون په منځګړیتوب منځته راځي. په دې کې د تولید وسایل د ټولنې په واک کې ورکول کیږي او د ولسي خدمت لپاره واک د حکومت په لاس کې متمرکز کیږي. د سوسیالیزم فکري تمایل لرغونی دی. د ټولنې ترمنځ عادلانه ویش په زیاترو نظامونو کې د یوه زړه وړونکي خو نیمګړي ارمان په توګه مطرح وي. د سوسیالیزم پر شعارونو کې تمرکز ډیر روښانه دی. نوی کڼ اړخي یا کمونیزم نظام خامخا پر دیکتاتوري نظام بدلیږي. یادونه: په عملی ډګر کې سوسیالیست حکومت پر یوه پراخ حکومت پای مومي چې په هغه کې درنې مالی ایښودل کیږي او د لاسي صنایعو له خاوندانو هنرمندانو سره ناسکه سلوک کیږي. په دې کې د وړکیو صنایعو لپاره هم ځای نشته چې تر پانګې پر هنرمندانو او کاروباري خلکو تکیه ډیره وي او د هغوی په مټو
چلیږي. دا د بریالي اقتصادي ضمانت کوي. د سوسیالیزم د پراخ ملکیت تګلاره او درنې مالی یوه پایله لرلې ده او هغه تحیلي ده. د سوسیالیزم د پراخ ملکیت تګلاره او درنې مالی یوه پایله لرلې ده او هغه نهیلي ده. د بازار د ناکامۍ تصور او دا چې بازار دا کولی شي او هغه نشي کولی، له دې نه د حکومت مداخلې ته د جواز زمینه برابرېږي چې د دغسې وضع یوازینۍ حل لاره ده. خو دا تګلاره هیڅکله بریالۍ نه ده. د بېوزلو د وضع د ښه والي ټولو ته د یو ډول فرصتونو برابرول او د عامو خلکو د خدمت کچه لوړولو شعارونه د سوسیالیزم د محبوبیت سبب کیږي، خو پر واکمنو د تورونو له لګولو سره او د اقتصادي ناثبتو ظاهرا راښکونکو شعارونو او نظریاتو په وړاندې کولو سره د سوسیالیزم ارمانونه له پامه غورځول کیږي. د ټولو ښاریانو لپاره برابري د قانون تر حکم لاندې حکومت ته پرېښودل کیږي. سوسیالیزم په دې کې ډېره تاوده تبلیغات کوي چې څه باید وشي، خو د یوې سوکاله ټولنې د رامنځته کولو لپاره عملا هیڅ نه کوي. دوی د داسې پښتنو په تکیه ځان ته لار پرانیزي. آیا دا د ټولنیز عدالت او اقتصادي پرمختګ ضمانت ورکولی شي؟ آیا د سوسیالیزم لوړ اهداف د هغو په پیاوړي ایډیالوژۍ او نظریاتو کې ورک شوي دي؟ ولسم، نوی کمونیزم. نوی کمونیزم یا د خلکو ټولنیز ځواک، شخصي او کورنۍ ملکیت ردوي. په دې کې د طبقاتي مبارزې له لارې واک لاسته راوړي او یو ګوند له پاړکیو پرته ټولنې د جوړېدو او تنظیم چارې سنبالوي. کارل مارکس چې له 1813 نه تر 1833 پورې یې ژوند کړی د یو آلماني وکیل زوی و. نوموړي د هیګل فلسفه سرچپه کړه، د فیورباغ له مادې سره یې ګډه کړه او خپل نظریات یې بیان کړل. فریدریک انګلیز له 1800 تر 1795 پورې چې یو آلمانی او له نیبري یو پروتستانت و، د هغه د نږدې همکار او پیرو و. دوی دواړو په ګډه د نوي کمونیزم نظریاتو بنسټ کېښود. دوی دولت د ظلم او زور د لاس اله وباله او نیوکې یې پرې وکړې. مذهب او کلتور یې د شتمن پاړکي عقیده او نظریات وبلل. دغه نظریات د عقلي باریکیو یو شاهکار دی او داسې تمایل دی چې د ډیرو کمونیستانو د بنسټیزې روزنې برخه دی. د نوي کمونیزم راښکون په دې سبب دی چې په دې کې د بېوزلۍ پر له منځه وړلو ټینګار کیږي. دا هغه څه دي چې د ولسواکۍ تر ملي اجنډا اوچت دي. د نوي کمونیزم راښکون په دې سبب دی چې په دې کې د بېوزلۍ پر له منځه وړلو ټینګار کیږي. دا هغه څه دي چې د ولسواکۍ تر ملي اجنډا اوچت دي. یادونه: توندلاري کمونستان د سوسیالیستي هیوادونو ناکامي نه بولي. دوی ادعا کوي چې شوروي اتحاد د ختیځ اروپا هیوادونه نیکاراګوا او نور په دې سبب ناکام شول چې هغوی د کمونیزم اصول په ښه ډول پلي نه کړل. اصلي پوښتنه دلته د دې نظریې د رښتینولۍ او د هغې د عملي اړخ په تړاو ده او له دې نه په هم ډول ځانونه غړوي او ځواب نه ورکوي. 14. قوم پالنه. روسو او هیردر د 19 پیړۍ د دې تحریک فکري بنسټګران دي. د قوم پالنې بېلابېل نظریات دي. د ځینې هیوادونو د حکومتونو فلسفې د قوم پالنې نظریې دي او ځینې نظریې په هیوادونو کې دننه د مخالفو غورځنګونو پر بنسټ راپورته شوې دي. د قوم پالنې تر ټولو په زړه پورې نظریه دا ده چې د هیواد او قوم سره وفاداري تر نړیوالې وفاداري او یا انفرادي وفاداري اوچته ده. دلته دا ضرور نه ده چې د قوم کلمه د دولت له کلمې سره یو معنا ولري. په ځانګړې توګه دې ته باید پام وشي چې ځینې داسې هیوادونه دي چې په هغو کې سیمه ییزې او مذهبي ډلې جوړې دي. د ساري په توګه کردان چې هغوی کې د ترکیې، سوریې او ایران له سرحدي سیمو سره سیمه ییزې ژبنۍ او ټولنیزې اړیکې لري. مسلمانان په ټول هند کې تیت پراته دي. همدغه حالت په یوګوسلاویا کې دی. لکه تونلاري، سوي سربان، کاتولیک کروشیایان، د بوسینا مسلمانان او د کوسو البانی مسلمانان، د سولونیا او مقدونیې اوسیدونکي، د شمالي ایرلند کاتولیکان او پروتستان، د امریکا اصلي اوسیدونکي، د استرالیا ایبار ایجنز او نور. د ورورولۍ تصور لکه پان عربیزم او اسلامي امت، نازیزم چې حکومت او اقتدار یوازې د آرین توکم لپاره بولي. قوم پالنه ډیر زیات وړوکي حکومتونه او دولتونه غوړولی شي.
او د ډیرو قومونو وفاداری پارولی شي. قوم پالنه په عام ډول کوم نوی تمایل نه دی. په 19مه پیړۍ کې د دې لپاره وغوړېده چې د هغې په واسطه دولتونه پیاوړي او باثباته کیدای شول. د هغو مخه د مذهبي او سیمه ییزو ډلبازیو کمزوري کول وه، خو دې محلي نظامونه رامنځته کړل چې له اصلي موخې سره بالکل مخالف کار و. دلته باید یادونه وکړو چې د اروپا پرمختګ هیڅکله هم د تندې قوم پالنې احسان نه دی. پخوانی شوروي اتحاد، یوګلاساویا او هند بالکل مخالف لور ته روان دي او قوم او سیاست د سیاسي فعالیت مرکز ګرځوي. قوم پالنه په یو هیواد کې د وطن دوستۍ بڼه هم غوره کولی شي. د سارې په توګه د موسولینی په زمانه کې د ایټالیا فاشستان، د قذافی پر مهال د لیبیا عربان، د هند نوی قوم پال آرس آس بهارتیا جنتا ګوند، بی جی پی، د هند نړیوال ګونسل او نور، او د هغو له تاوتریخوالي ډک مثالونه لکه جینسینګ، سیو سینا او نور. قوم پالنه د نړیوال کلتور بڼه هم خپلولی شي او د نظریې یا مذهب پر بنسټ د جوړو شویو ډلو په بڼه هم راڅرګندیږي. په دې صورت کې خلکو ته د خپلې مبارزې لپاره یو ځانګړی مشترک ارزښت لاسته ورځي. د دغه ډول قوم پالنې لپاره د یو سبب درلودل اړین دي. د قوم پالنې مخالف تحریکونه هم قومي بڼه غوره کولی شي. د مارکس شعار دا و چې د نړۍ کارګرانو سره متحد شي. له هغه څخه ستالین ته په یو هیواد کې سوسیالیزم د شعار لپاره فضا برابره شوه. دا داسې شعار و چې د روسیې د ملي ګټو په پلوی یې ترسره شوي اقدامات مشروع بلل، که څه هم دا د کمونیزم د نړیوال حرکت د ګټو پر خلاف و. روسو د یونانی ښاري دولت د بیلګې تر اغیز لاندې و. نوموړي پر همدې بنسټ نوې سیاسي ډلې د انساني مبارزې مرکز او محور وګرځولې. د دې پر خلاف هیرډر د یوې ډلې پر کلتوري یووالي زور راوړ او ویې ویل چې د یوې ډلې د هویت د ټاکلو لپاره خلک او ولسي دودونه مرکزي رول لوبوي. وروستۍ یادې مفکورې هغې وادونه پالي چې په هغو کې د حساب وړ لوی لوی لګکي لیدل کیږي. دغه نظریې هغه خلک هم کاروي چې د مذهب پر بنسټ د بشري ټولنې د یووالي د فکر او نظر باطلول یې موخه وي. د یوې لنډې مودې لپاره د یو قوم او یا هیواد د متحد ساتلو لپاره قوم پالنه ګټوره ثابتېدای شي. د سارې په توګه په آسیا او افریقا کې د بهرني ښکېلاک د ماتولو لپاره غورځنګونه قوم پالنه د هیوادونو په منځ کې پر یو بل د انحصار تمایل نفي کوي، ځکه خو په اوسني وخت کې دا د اوږدې مودې لپاره ګټوره او د درناوي وړ نه بلل کیږي. خو د حیرانۍ خبره ده چې د قوم پالنې قدر او عزت لا پر ځای دی. د کم مذهب، سیمه، عقیده او سیاسي نظریات داسې لاملونه دي چې د انسان د نبیري یووالي ټوټه ټوټه کوي. دغه لاملونه کله ډیر په توندۍ راڅرګندیږي، ځکه خو د جغرافیایي بریدونو پر بنسټ جوړ شوی قوم د خپلې بڼې او څرنګوالي په اعتبار ډیر مختلف وي. د دغه ډول قوم پالنې تمایل او د هغې اطلاق د مذهبونو، سیاسي تړونو او سیمه ییزو ډلبندیو تیت پرک کیدو سبب کیږي. وضع نوره هم جنجالي کیږي. البته که د دې هیوادونو اقتصادي حالت خراب وي، په دغسې حالت کې سیاسي مشران د ژبې، قوم یا سمت شعاره اوچتوي او خپل دکان تود ساتي. د دې ښه بېلګه زموږ د هیواد اوسنی حالت دی. دلته جګړه د اسلام او وطن د ساتنې او دفاع په سپېڅلې شعار پیل شوه، خو وروسته همدغه جهادي ډلې پر قومي شعارونه وتښتې. اوس د قوم او سمت شعارونه د وړکیو کسانو شعار دی چې ټول بیا د پردیو په خدمت کې دي. 19 انارشي نراج یا انارشیزم له یوناني انارچیس څخه اخیستل شوی چې معنا یې له حکومت پرته یا د حکومتي نشتوالی دی. د دې فلسفې له مخې حکومت ته له سره اړتیا نشته، بلکې دا د شر او زیان سرچینه ده. انارشیز پر دې باور وي چې خلک له حکومت پرته هم په امن او عدالت کې ژوند کولی شي. د سوسیالیستانو په خیال د ټولنې تر اسلام مخکې باید حکومت ترلاسه شي. انارشیان بیا د حکومت او اقتدار په باب منفي نظر لري. د دوی په آن همدغه حکومت د فساد او بیعدالتۍ سرچینه ده. له انارکیو سره د حکومت له ترلاسه کولو وروسته داسې سیاسي تشکیلات نشته چې د هغوی په واسطه د حکومت نظم ډسپلین وچلولی شي. اصلا دوی حکومت بې ضرورته شی بولي. نراجي یا د انارشۍ پلویان غواړي چې حکومت او د بشري ټولنې مرکزون له منځه لاړ شي او د ادارې هم ټولې لغوه شي.
ځکه چې همدغه ادارې د جبر او ظلم او بیعدالتۍ سبب ګرځي. په ټولو ازمونو کې یوازې انارشیزم د انسان پر فطري ښېګڼه او اصلاح ډیر باور لري. فرانسوي لیکوال پیر جوز براډوهن له 1809 تر 1808 میلادي پورې ژوندی و. د انارشۍ مشر او لوی حامی دی. د هغه په آن ملکیت غلا ده. نوموړي د اشتراکي نظام تعریف او ستاینه کړې، خو نوی سوسیالیزم یې رد کړی دی، ځکه چې په هغې کې تر څه حده د ځایي ډلو خپلواکي منل شوې ده. د براډوهن ځینې پیروانو احتجاجونه او کاربندیزونه رد کړي دي، ځکه چې د دوی په آن دا هم د جبر او ظلم یوه بڼه ده. میخایل بیوکنن چې یو مشهور انارشست دی، د تاوتریخوالي کارول روا بولي. آنر کومیلاتستا او ځینو پیروانو یې ډېرې وژنې کړي. تر دویمې نړیوالې جګړې لږ مخکې په ایټالیا کې فاشیزم انارشیزم وځاپه او ریښې یې وویستلې. د انارشۍ د تاریخ له لوستلو سره د انسان ذهن په زړه پورې کشفیات او اختراعګانې مخته راځي، سره له دې چې د انارشي بنسټیزه فلسفه د انساني فطرت پر طبیعي ښېګڼه او غوره والي ټینګار کوي. خو بیا هم د دوی ځینو د تاوتریخوالي تبلیغ کړی دی، ځینو عملا د سوکالۍ او اصلاح لپاره تاوتریخوالی ته لاس اچولی. اوس د انارشۍ پلویان د درېمې نړۍ د مظلومانو او بېوزلو لپاره کار کوي. دغه خبره د نوټ کولو ده چې انټرنیټ د خپلې بڼې له اړخه یو ډول انارشي ده. شلم، فاشیزم. نن سبا فاشیزم یو عام اصطلاح ګرځېدلې ده چې پر قومپال حکومت او تحریک اطلاق کیږي. فاشیزم د قهر په ځواک، پر کارونو او د هغه پر بېلابېلو مانورو باور لري او د دیکتاتورۍ ستاینې او تبلیغ کوي. د موسولینی په ایټالیا کې فاشیزم سیاسي نظریه وه. هغه په 1930 او 1940 لسیزو کې په اسپانیا کې، جرمني او جاپان کې ډېر وغوړېده. فاشیزم د انارشیزم ضد دی. د هغه له مخې دولت بشپړ واکمن دی او د یوه وګړي انفرادي خوښه باید د ټولنیزې خوښې پابنده وي. د دې روښانه مطلب دا دی چې فرد باید د خلور لارښود تابع وي. پوځي اقتدار په دې نظریه کې د ستاینې وړ بلل شوی دی. د ولسواکۍ پر عقلي بنسټ د پرېکړو او د ولسي واکمنۍ د ارزښتونو نفي کوي. په فاشیزم کې تصوفي تمایلات هم موندل کیږي. د ساري په توګه د دولت تقدس یا ایټالیا او د قوم تقدس نازیزم او د دولت او روایت تقدس یې جاپان بیلګې دي. د فاشیزم د نظریې له مخې ټول خلک یو برابر نه دي، ځکه خو د ټیټې درجې حکومت او قومونه محکوم ساتل روا دي. دې ته د اخلاقي فضیلت درجه ورکوي. د فاشیزم نښې په هغو کاریز ماتیکو مشرانو او یا ټولنو کې تر سترګو کیږي چې د هغوی په باب دا دعوه کیږي چې هغوی په علم او پوهه کې په لوړ مقامونو کې دي او په هر حالت خپل مراد ته رسیږي. یوویشتم، زور د زورور دی. له لرغونې زمانې څخه دا د حکومت دولۍ فلسفه ده. له تیرې نیمې پیړۍ راهیسې که د دې مقولې اطلاق پر حکومتونو کوو نو هغه یې مخالفت کوي. خو حقیقت دا دی چې دغه مقوله د زیاترو حکومتونو بنسټیزه فلسفه ده. د دې ډېر مثالونه لیدل کیږي. الف، امریکا او د اټومي کلپ غړی. دا نه خوښوي چې کوم بل هیواد دی د دې کلپ غړیتوب ولري. د ساري په توګه اقتصادي بندیزونه، د IMF او نړیوال بانک د پورونو بندول، د ډیپلوماتیکو اړیکو غوڅول، پر حکومتونو د ترهګرۍ تورونه لګول او پر هغو توغندي بریدونه، د CIA توطیې، اوس مهال امریکا د پوځي ځواک کارول او د حکومتونو د نسکورولو لړۍ هم پیل کړې ده. ب، بوسنیا. هر زیره ګونیا د سربانو او یا سلنه سیمه وه. هغوی د نفوسو له مخې 80% و او بیا یې هم غوښتل چې د دغه سیمه د دوی په واک کې وي. سربان د کروشیا پر کرانیار هم مسلط و. هغوی په کوسو کې د اکثریت البانیانو د بشپړ قتل عام هڅې وکړې، ځکه چې دغه سیمې د سربانو لپاره جغرافیایي ارزښت درلود. جیم، هند غواړي پر کشمیر مسلط وي، ځکه چې دغه هیواد تر پاکستان شپږ ځله لوی او نړۍ دویم پوځي ځواک دی. او لکه تنه پوځ یې د کشمیر یانو د ځپلو لپاره ګمارلی دی. هند سیکان ځپلې ساتلی دي. ګوا، دامان او دیوای تر واک لاندې راوستي، په داسې حال کې چې دغه ریاست غواړي خپلواکي شي. بوتان یې هم تر خپل نفوذ لاندې راوستي دي. هند حیدرآباد د پوځ په زور ونیو.
په داسې حال کې چې دې حکومت غوښتل خپلواکي ولري. هند د جونانګړ او د مانوادر حکومتونه چې غوښتل یې له پاکستان سره یوځای شي د پوځ په زور لاندې کړل. په همدې ډول یې د اندیمان او نکبار ټاپوګان هم تر خپل تسلط لاندې راوستل. دوه ویشتم، دلته لومړی څوک و؟ که څه هم دا د حکومت اصولي فلسفه نه ده، خو د ځینو حکومتي فلسفو بنسټیزه مسله ده. پر همدې بنسټ د امریکا او اروپا د ملاتړ په مټ اسرائیل او فلسطینیانو د دوی له خاورې څخه محروم کړل. د اسرائیلو دا دعوه ده چې 2500 کاله مخکې پر دې خاوره دوی 4 پیړۍ ژوند کړی دی، سره له دې چې د اسرائیلو د لرغونو آثارو نښې د دوی ادعا غلطه ثابته کړې ده. او دا هم ثابته ده چې فلسطینیان هم همدومره یا یو څو زیاته موده دلته استوګن وه. د سیهونیزم بنسټ د خپلې وعده کړای شوې ځمکې لور ته راستنېدل دي، او همدغه د اسرائیلو بنسټیزه فلسفه ده. که څه هم مصري یهودانو هم هغه ځمکه فتح کړې وه او د څه وخت لپاره یې وطن ګرځېدلی و، خو د دوی اصلي وطن اسرائیل و چې هلته دوی ځانونه ځایي اوسیدونکي بولي. اروپایانو د امریکا او استرالیا ځایي اوسیدونکي یې په ظلم او زور له خپلو خاورو محروم کړل، او ښایي د همدې جرم د احساس له مخې یې هغوی ته ځانګړي سهولتونه ومنل. دا ډیره په زړه پورې ده چې دغه د جرم احساس هم هماغه مهال راپیدا شو چې د ځایي اوسیدونکو له لورې هیڅ ګواښ او خطر نه و. په شمالي آیرلینډ کې له برېټانیا او سکاټلینډ څخه هلته د پروتستانو د کډوال کېدو په سبب کاتولیکان لږکي شول. د دوی دا دعوه ده چې دغه خاوره د دوی وه او دوی دلته له پخوا اوسېدل. د مالیزیا ټاپو وزمې مالایان ځانګړي رعایتونه غواړي، ځکه چې دوی دا ادعا کوي چې دلته دوی له پخوا څخه میشت دي. په عربي نړۍ کې نورو خلکو ته تابعیت نه ورکوي، ځکه چې دوی غواړي د هغه ځای له شتمنۍ څخه په خپله ګټه واخلي، په دې دلیل چې دوی له پخوا څخه همدلته اوسېدلي دي. د پاکستان پر سیمه د آریایي او اناریایي قومونو په تړاو څېړنې نه دي شوي، او نه پر هغو خلکو څېړنې شوي دي چې خړې روښانه څېرې او ټیټ قدونه یې درلودل او په قلات، کوټه، دادو، خزدار او نورو سیمو کې اوسېدل. هغوی په غلطه دراول وبلل شول. هغوی هیڅ کومه دعوه ونه کړه، ځکه یې شمیر یې لږ و او دوی په خپله نورو خلکو ته لاره ورکړه. آریایین قوم هم نا آریایان بلل کیږي. هغوی هم ډیر بیا دا خوښوي چې ځانونه آریایان وبولي، ښایي دا یې د نومونو د ورتهوالي په سبب وي، او کیدای شي آریایین قوم هم د نورو قومونو ځای نیولی وي. آریایانو د لومړیو استوګنو ځای نیولی دی. دا هم کیدای شي چې دې خلکو دغه مقام د ژبې او مذهب د ټینګښت ساتلو په سبب ترلاسه کړی وي. که دلته د لومړي څوک و اصول ټینګ ونیول شي، نو اوسني آریایان چې په هند کې حکومت واک او مسؤلیت پر اوږو دی، دا نشي ویلی چې مسلمانان دې د منځنۍ اسیا غرونو او غونډیو ته ستانه شي چې له هغه ځایه دوی راغلي دي، ځکه چې په دې ډوله باید دوی هم دغه ځای پرېږدي، ځکه دوی هم لږ او ډېر له همغه ځای سره تړاو لري. په دې ډول به د هند ټیټ ذاتي ذلیل قومونه چې د دې ځای اصلي استوګن دي واکمنان شي. همدغسې په پاکستان کې هم داسې خلک شته دی چې عرب، ایرانیان او له منځنۍ اسیا څخه کډوالو ته د کرکې په سترګه ګوري، او د هغوی ژبه، کلتور او آن مذهب سپک او خوار ګڼي، تش په دې سبب چې هغوی وروسته راغلي دي. دغه معامله له خاورې سره د تړاو له مخې ډېر احساساتي بڼه لري. هره ډله د تاریخ داسې مهال ټاکي چې له هغو د لومړي مفهوم ټاکي، بیا ځینې نور مسایل راپیدا کیږي. د ساري په توګه ځمکه چا د کرنې او حاصل وړ ګرځولې ده؟ د ځمکې مالکان حقونه تر څومره مودې وروسته له لومړنیو وروسته مسلطو لوریو ته لیږدول کیدی شي؟ دغه مسایل یو له بل سره ګډیږي او د فسادونو او لانجو سبب ګرځي. دغه ستونزې یوازې په سیمه ییزه کچه نه وي، بلکې نړیواله بڼه غوره کوي. د ساري په توګه په قزاقستان کې روسیا، په بلغاریا کې ترکان، په برېټانیا کې آسیایان، په کوسو کې البانیان، په اوکراین کې جرمنان، په جنوبي افریقا کې اروپایان، په یوګاروای کې یهودان، په پیرو کې جاپانیان، او په فلیپین کې تایلند، اندونیزیا، مالیزیا او ویتنام کې جاپانیان او نور. د هیوادونو دننه هم دغه وضعیت رامنځته کیږي. د ساري په توګه په بغداد او استانبول کې کردان، په سند کې پنجابیان، په هند کې کشمیران، په ممبئی کې پښتانه، په مسکو کې تر 1 میلیون زیات مسلمانان او داسې نور.
یاتر نړیوال تابعیت او په هیواد کې دننه سمت پالنه ستونز یو مسائل را پیدا کوي. په نړۍ کې د هیوادونو ترمنځ لسره نوي اتحادونه جوړ شوي دي، له دې څخه هم ډول ډول مسائل را پیدا شوي دي. په دې لړ کې د اسرائیلو اشکانارزي، اروپایي یهودیانو او د افریقایي او آسیایي یهودانو، د جرمني د اوسیز او یویسیز او په راتلونکي کې د کوریا مثالونه ورکول کېدای شي. د دې پیچلې مسئلې د حل لپاره هیڅ حل لار نشي وړاندې کېدای. دغه معامله د خلکو پر احساساتو او عواطفو او د حکومتونو پر اداره او نظم ژورې اغیزې کوي. درویشتم، تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته د نړیوالو مرستو تصور. د نړیوالو مرستو درې لوی لاملونه او دلایل دي. الف، د پخوانیو کلاکي بادارانو د زړه له کومې دغه هیله او غوښتنه چې له بېوزلو هیوادونو سره مرسته وشي. په دې سبب له پخوا څخه دوی ځینې سیاسي ژمنې ورکړې چې په دوی کې ځینې داسې هم وي چې له مستعمرو نه دوی د ترلاسه کړیو ګټو یوه برخه بیرته هغوی ته وروسپاري. ب، دغه بښنه او خیرات د اقتصادي او یا سیاسي اهدافو د ترلاسه کولو لپاره وسیله ګرځي. جیم، مرستې مشروطې کوي، یعنې مرستې په داسې صورت کې ورکول کیږي چې مرستې ترلاسه کوونکی هیواد د مرسته ورکوونکي هیواد د ځینو شیانو او خدماتو د پیرلو لپاره حاضر شي. زیاتره دا ډیرې زیاتې پیسې وي او د معیار له پلوه هم غوره وي. د ځینو په اند له دې مرستو څخه او یا سلنه د غیر معیاري شیانو د پیرلو او د خدماتو پر بدل کې بیرته مرستندویو هیوادونو ته ستنیږي. په منځنۍ کچه د مرستو درې برابره پیسې بیرته مرسته کوونکي هیواد ته ورګرځي. که له دې زاویې ورته وګورو نو دا د مرستندویو هیوادونو ډیره ښه پانګونه ده. نه قدین وایي چې په دې برخه کې نړیوال بانک ډیر ستر مجرم دی. داغه د مامورینو او سلاکارانو یوه شبکه ده چې اصلي سوکالۍ او سمون ورته هیڅ په زړه پورې نه دی. ویل کیږي چې د نړیوال بانک بې شمېره داسې ناویلې رازونه دي چې په ښکاره معمولي ښکاري خو په حقیقت کې ډیر خطرناک دي. ځینو څېړونکو او تحقیقي ژورنالیستانو تر اوسه پورې ښه زیات مواد راټول کړي دي. هغه پیسې چې په کلنۍ کچه نړیوال بانک ته له مخ پر ودې هیوادونو څخه راځي، تر هغو پیسو څو چنده زیاتې وي چې دغه هیوادونه یې د پورونو په بڼه ترلاسه کوي. کوم هیوادونه چې غواړي نوی پور واخلي، نو د پور دوه چنده پیسې د پروسې د بهیر لپاره ادا کوي. هر کال نړیوال بانک ګټه کوي. د دې پوښتنې ځواب منفي دی چې آیا نړیوال بانک د شتمنو او بېوزله هیوادونو د ګټو ترمنځ کوم توازن او انډول ساتلی شي؟ په 1994 میلادي کال کې نړیوال بانک د اعتراف وکړ چې به دوی اړیکې له خلکو سره غوڅې شوې دي او په راتلونکي کې به د خلکو په سوکالۍ او ښېګڼه کې د بېوزلۍ د پای ته رسولو لپاره مناسبه بودیجه چمتو کړي، خو په دې کې هم د ګټې لاسته راوړلو هڅونه شامله ده. کیدای شي دا د عامه ذهنیت د جوړولو لپاره هسې یو شعار وي چې پر نړیوال بانک نیوکې له منځه یوسي. د بېوزلۍ د ختمولو ژمنې یوازې د ژبې تر ویناوو پورې محدودی پاتې شوی. اوس مهال د انسانیت د لوړو هیلو خبرې کیږي. دا د ملګرو ملتونو اعلان شوی پالیسی ده، خو په حقیقت کې دا د ماری انتوانت د منصوبې شوی خبرې په څیر ده چې وایي که له هغوی سره ډوډۍ نه وي چې وی خوري نو د کیګ ژمنه ورکړه. یادونه، د بهرنۍ مرستې فکر په 13مه پیړۍ کې راپیدا شو چې کله لوی فیدریک خپلو ځینو ملاتړ کوونکو ته د پوځي مرستو ورکولو خبره وکړه. په لومړۍ نړیوالې جګړې کې امریکا خپلو اروپایي متحدینو ته زړه له اخلاصه پورونه ورکړل. وروسته یې دغه پورونه په مرسته واړول، ځکه چې نړیوال اقتصادي بحران راڅرګند شوی و چې د پورونو ادا کول پکې ناشونی شول. تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته امریکا هیوادونو ته ورکول کیدونکې مرستې د برټانیې د ګډو ګټو هیوادونو په څیر د منظمې پالیسۍ برخه وګرځولې. د سوچا انسان دوستۍ فکر او خیال له سیاسي موخو او اهداف سره ګډ وډ شو. مرستې د سیاسي او اقتصادي موخو د ترلاسه کولو وسیله وګرځېدې. بیا د هغو زبېښناکې حیثیت زیات شو چې اوس هم مخ پر زیاتېدو دی. دا به د نوي استعمار په برخه کې وڅېړو. یوه اندازه مرستې د دې لپاره هم ورکول کیږي چې بېوزله هیوادونه د خپلې وضعې د سمون او یو لړ پروژو د بشپړولو لپاره هڅې وکړي چې پر خپلو پښو ودرېدای شي. خو په هر حالت که پایله د دې خلاف راوځي، مرستې ترلاسه کوونکي هیواد زیاتره دغه پیسې په عباسیاتو لګوي او ځینې یې پر خپله دفاع لګوي.
د دې مرستو زیاته برخه د سیاستوالو، بیوروکراتانو او د هغوی د نظر وړ قراردادیانو د سویس او نور بهرنیو بانکونو حسابونو ته درومي. په مرسته د ترلاسه شویو پیسو یوه برخه د داسې پروژو صدقه شي چې د اقتصادي او ټولنیز بدلون راوستلو لپاره چمتو شوي وي، خو هغه بې ګټې او ناکاره ثابتې شي، هیواد همناغسې د پرمختللو هیوادونو لاس کتوی پاتې شي. پایله دا شي چې پر هیواد د پورونو بوج نور هم زیات شي. دا باید په یاد ولرو چې مرستې اصلا د نو او یا سختو شرایطو د پورونو په بڼه ترلاسه کیږي. نرم شرطونه په دې معنا چې سود یې لږ او د ادا کولو موده یې اوږده وي. معمولا داسې کیږي چې دغه پورونه راتلونکي نسلونو ته لیږدول کیږي. لکه چې مخکې مو یادونه وکړه، مرسته ترلاسه کوونکي هیوادونه له هغو پیسو څخه ډیره لږه برخه ترلاسه کوي چې هر کال یې د پور د سود په بڼه ادا کوي. بیا هم هغه پور چې د ناسیاسي پلانونو بشپړولو لپاره ترلاسه کیږي، هغه د پور ترلاسه کوونکو هیواد ته تر ډیره حده ګټور وي. یادونه: سیاستوال د IMF یا نړیوال بانک د راتلونکي قص انتظار ولې یوه ستونزه بولي او د هغو په باب ولې دوه زړې وي. پور اخیستونکي هیوادونو ته هیڅ په لاس نه ورځي. دا اصلا یوازې په کتابونو کې تر لیکل کېدو پورې محدود وي او د ځینو وختونو وروستي پورونه تر لومړیو هم ډیر پیچلي او زیانمن ثابتېږي. دغه ادارې نړیوال بانک او نړیوال وچی صندوق د پورونو ورکول نشي درولی، ځکه چې دغه پیسې بیرته هم دوی ته ورځي او د پور وزن زیاتوي. داسې پورونه د دې لپاره هم اړین دي چې د هغو د تنظیم او سنبالولو له اړخه دوی تر هغو زیاتې پیسې ترلاسه کوي چې په کلیني ډول دوی پور ورکوي. که دوی پور ورکول بند کړي، اصلا به د خپلو عایداتو دروازه وتړي. په پورونو ورکوونکو چنده او خیرات نه ورکوي، ځکه دوی دغه ټکی هیڅکله له پامه نه غورځوي. دوی په دې معامله کې دوکه ورکوي.